ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون صدق الله خالقنا الكريم. دا سورة ياسين مكي سورة دي او دخبلو موضوعاتو پا حساب سرا دا نور مكي و سورة نو بشان دي پا دي كي هم اصول دا ايمان ذكر شوي دي اصول دلائل دا حشر نشر پا كي ذكر شوي دي د دې وجنه امام غزالی رحمت الله علیه چاته حجۃ الاسلام ویل کیږي هغه دې سورت تقلب القرآن ویل لکه څنګه چې د زړه په باره کې فرمای اذا صلحت صلح الجسد كله د دې په اصلاح سره دا ټول جسم چې کم دی نو صالح وي نو سورة ياسين تقلب القرآن بدي ويلي شوه دي يا قلب الإيمان بدي ويلي شوه دي چه بدي كي أصول دا عقائد ذكر شوه دي دلائل دا حشر نشر ذكر شوه دي أو دا مسلمان دا أعمال صالحة و دا رمدار دا پا عقائد صحيحة و بانده دي عقائد دا مؤمن صالح پا روحاني جوان كي داس دي لك زلو دا صورت دی د ما قبل صورت سره ربط سوره فاطر د هغه په اخر کې د الله رب العالمین د وحدانیت ذکر او د دې په اول کې تنزيل العزيز الرحيم دا غي ذکر دی مناسبت د ما قبل سره واضح دی د دې صورت دیر زیاد فضائل لی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لوددت انها فی قلب کل مؤمن من امتی دا میں ارمان دے دا میں خوخ دا چی زما دا امت دا ہر یو کس پسینہ کی سورہ یاسین دا موجود خواب خلقو علم نو تعلیم نو خو دا بعضی صورتونه دا به یاد کړو اکثر به دا مشران زنانه په کور کې ماخوستن کېناستې او د کور د ماشومانو ته به یې سورة یاسین ور یاد کړو تبارک الذی به یې ور یاده کړله نن سبا سورة یاسین هیلمند دی چې مسلمان راته په خپل زړه کې ځای نه راکړي نو دا د امت د زوال یو نه خدا هم د دې صورت ډیر زیات فضائل راغلی دي په احادیث مبارکاو کې حضرت ابو ذر غفاری رضی الله عنه فرمایي چې د چا زن کدن وی او څوک ورته سورې یاسین تلاوت کی نو د هغه د مرګ ساعت دا په اسانی کی او بل روایت کے راضی چه حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرمائی چه ددی صورت نم دے معمہ یعنی دا پا
پخپل تلاوت کوون کې باندې د دنیا او د آخرت برکات او خیرات دا به عام کړي او د دې ویون کې تشریف ویلې کی او بیا فرمایل چې د قیامت په ورځ باندې به د دې سورت یاسین شفاعت د ربیعه قبیلې د خلقو نه هم د زیاتو خلقو دپاره قبلی. بعضې روایتو کې دې ته مدافعه ویلی شوی دی، یعنی د خپل تلاوت کوونکي دپاره د هر قسم مصائبو او تکلیفونو نه دفع دی. او بعضې روایتو کې دې ته قاضیه ویلی شوی دی، یعنی الله رب العالمین ته د دې په برکت سره د انسان حاجات پوره کړي. عبدالله ابن زبیر رضی الله عنه فرمایي چې کوم سړی سورت یاسین د خپل حاجت نه مخکې کی، یعنی د خپل حاجت نه مخکې یې تلاوت کړي، نو الله رب العالمین ورته هغه حاجت او هغه ضرورت پوره کوي. یحیی ابن کثیر فرمایي چې کوم کس سحر د سورې یاسین تلاوت وکړي، نو ماښام پورې به دی په آرام سره وي او په خوشحالۍ سره به وي، څوک یې ماښام وکړي تر سحره پورې به وي. څوک چې د سورۃ یاسین د تلاوت د ثواب نه انکار کړي، لکه دا نن سبا بعضې کلیپونه د خلکو چلېږي، د سورۃ یاسین تلاوت شو یا د قرآن کریم د یو بل سورت تلاوت شو، تلاوت باندې الله نیکی هم ورکوي او ګناه پې هم معاف کوي. دا نصوصو نه ثابته خبره ده. البته کوم ګناه پې معاف کوي، نو تاسو د ګناهونو درې اقسام ویلي. حقوق العباد الله په اس نه معاف کوي، هغه په تلاوت هم نه معاف کیږي او په مونځ هم نه معاف کیږي او په حج بیت الله هم نه معاف کیږي. دا نه چې الله یې معاف کولی نه شي، خو د الله سنت او عادت نه دی چې تر څو پورې حقدار تا ته خپل حق په خپله بخلی نه وي، الله یې درته نه معاف. نمبر ایک، کبائر چې څومره دي دا په توبه معاف کیږي، اعمال صالحه سره نه. او په اعمال صالحه سره، سورۃ یاسین سره، اذکار سره، بل تلاوت سره، دې سره صغائر الله معاف کوي. او دینو کو څوک انکار کوي، نو د قرآن کریم نسته ان الحسنات یذهبن السیئات ذلک ذکرا للذاکرین، دا د قرآن نه انکار کول. او حدیث مبارک کې راځي چې اتبع السیئة الحسنة تمحوها، نو بدی پسې وروستو داسې نیکی کول چې دا مخکنی بدی محو کړي او دا ګناه معاف کړي. دا د حدیث نه ثابته ده، او په دې باندې اجماع ده د سلف الصالحین. نو اجماع د امت په هم ده او د قرآن او د سنت نه هم ثابته ده. لهذا دې نه انکار کول دا د نصوص نه انکار کول ده. سورة یاسین، عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما فرمایي چې یاسین سین په لغت حبشه کې انسان ته وي، یا سین اے انسان، مراد ترنه یا ایها النبی صلی الله علیه وسلم. دی صورت ته لکه څنګه چې تاسو ته ما وی، حضرت عائشه صدیقه رضی الله عنها فرمایي چې دې ته صورت عظیمه هم ویلي کیږي، دا ډېر لوی صورت دی. او دې ته معمه هم ویلي کیږي، دا د تورات کې هم د دې نوم معمه راغلی دی او روایت کې هم د دې نوم معمه راغلی دی. دې ته مدافعه هم ویلي کیږي، دا مصیبتونه په الله دفع کوي. دې ته قاضیه هم ویلي کیږي، الله په قضا د حاجت کوي. دې ته قلب القرآن هم ویلي کیږي، امام غزالی رحمت الله علیه ورته فرمایلی دی. او یاسین دا د الله رب العالمین په خاصو صفاتو کې دی، یو روایت کې داسې راځي. د دې وجه نه دا یاسین نوم کې خودل، دا علماء لیکلي دي دا مناسب نه دی.
فرض کړه د الله رب العالمین په اسماء حسنا کې وي، نو بیا یې مفرد کې خودل دا بیا مناسب نه دي. لکه چاله رحیم نوم کې خودل، رحمان نوم کې خودل، دا ټیک نه دي. ها چې مرکب شي نو بیا خیر دی، بیا سباک نشته دی. عبدالرحمن نوم کې خودل، عبدالرحیم کې خودل. یو روایت کې راځي چې یاسین او طه دا د نبی علیه الصلات والسلام اسماء مبارکه دي. نو د دې صورت آغاز الله رب العالمین کړی دی د دې الفاظو نه. ها یو خبره ده، فرض که یاسین نوم چاله مفرد کې ښودلی شي نو بیا به یې لیکل داسې نه کېږي لکه څنګه چې دا دی. بیا به یې لیکل کېږي یا الف سین یا او نون، د حروف مقطعات په شکل کې به بیا نه لیکل کېږي، بلکې د مستقل مرکب کلمې په شکل کې به بیا لیکلی کېږي. سلام علی الیاسین، داسې پوه شلی په خبره باندې. الیاس د ده جمع صیغه الله استعمال کړی د الیاسین، د هغه اتباع، د هغه ملګري. نو بیا چې کوم دی نو ګویه کې یاسین نوم کې ښودل بیا خیر دی چې په هغې طریقې سره په لیکلو باندې وي، بیا سبات نشته دی. نو به هر حال فرمایي ښه، بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم زما دي قسمي په هغه قرآن باندې الحكيم چې هغه حکمت والی دی، یا هغه کلک او مضبوط دی. انک لمن المرسلین، بې شکه چې ای حبیبه لمن المرسلین، ته خامخا د رالیږلو شو انبیای کرامو نه یې. علی صراط مستقیم، په هغې لار برابر باندې. تنزیل العزیز الرحیم، دا قرآن کریم دا رالیږل دي د جانب د هغې غالب ذات نه او رحیم ذات نه. لتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون، د دې دپاره چې ته ویری په دې باندې داسې قوم. ما انذر آباؤهم، چې نه دي یرول شوي پلاران د هغوی، نیکیان د هغوی نږدې وخت کې براه راست بلا واسطه په یو نبی باندې نه دي یرول شوي. فهم غافلون، پس دوی بې خبره دي. د اهل مکه ډیر وخت چې کوم دی نو ګویه کې دوی ته نبی نه و راغلی. لقد حق القول على اکثرهم، په تحقیق سره ثابت شوی دی هغه قول، وینا د عذاب. على اکثرهم، په اکثرو د دوی باندې. فهم لا یؤمنون، پس دوی ایمان نه راوړي. انا جعلنا فی اعناقهم اغلالا، بېشکه موږ ګرځولي دي په سټونو د دوی کې اغلالا توقونه. فهی الی الاذقان، پس دوی دي تر زنو پورې. فهم مقمحون، فهی پس دغه توقونه دي الی الاذقان تر زنو پورې. فهم مقمحون، پس دی پورته کوونکي دي سرونو خپلو لره. فهم رافعون رؤوسهم، دوی چې کوم دی نو هغه سرونه اوچت پاتې شوي دي. ما ته وګورئ په دې غاړه کې چې کله څوک توق ورواچي دې غاړه کې د دې زنې او لاندې د دې سینې تر منځه، نو دا سړی بیا ښکته نه شي کتلی، ځکه هغه بیا چې کوم دی نو ګویه کې هغه توق یې منع کوي. کله کله چې د چا دا سټ اوبرې خېږي که نه، تاسو به لیدلي که نه، نو په دې سټ کې ولا دغه غوندې ورواچي، هغه سیز غوندې ورواچي که نه، ډاکتران ورله ورواچي، نو دی بیا ښکته نه شي کتلی. الله رب العالمین د دې کافرانو تشبیه ورکوي، د دین صلاحیت او استعداد د هغې چې کوم دی نو ګویه کې د لارې حق د لیدلو هغه سلب شوی دی. داسې دا د دوی مثال داسې دی لکه چې موږ ورله په سټ کې غټ توق وراچولی او غټ توق هغه کاړه دومره دنګ وي چې تر دې تر دې زنو پورې رارسېدلی وي. نو چې تر زنو پورې راورسېدله نو اوس دې ښکته کتلی دا نه شي، نو ښکته نه شي کتلی، یخي طرف ته او ګس طرف ته نه شي کتلی. سیده خو چې کوم دی نو دغه ورته ښکارېږي، لار ورته ښکارېږي. نو الله رب العالمین د هغې متعلق فرمایي، وجعلنا من بین ایدیهم ومن خلفهم سدا، او په تحقیق سره موږ ګرځولي دي وړاندې د دوی نه یو دیوال. ومن خلفهم سدا، او وروستو د دوی نه یو دیوال. الله رب العالمین فرمایي چې د مخکې او د وروستو د حق لارې د لیدلو استعداد مې هم د دوی نه سلب کړی دی، پردې مې ورته لګولي دي. نو فرمایي، فاغشیناهم، نو موږ را پټ کړی دی دوی لرا. فهم لا یبصرون، پس دوی نه ویني. فهم لا یبصرون صراط حق لهم اعین
لا يبصرون بها. تاسو پوه شولې په خبره باندې؟ دا الله رب العالمین ډېر عجیب مثال چې کوم دی نو په دې ځای کې بیان کړی دی. د دې کافرانو مثال داسې دی، دوی نښکته کتلی شي، نخی طرف ته او ګس طرف ته کتلی شي، ځکه په سټ کې غټ توق او کړه ده. مثال یې د هغې کس دی، نه دی مخکې کتلی شي، ځکه مخکې دې نه پرده ده، سد دی، سد دیوال، سد سکندري، او نه ترنه چې کوم دی نو ګویا کې نه دی وروستو کتلی شي. نو وروستو خو توق واله سړی نه شي کتلی. ما ته وګورئ چې کله راواوړي ورپسې، الله فرمایي که راواوړې د ورپسې، نو هم دی چې کوم دی نو کتل نه شي کولی، ځکه هر طرف ته مې د ده نه چې کوم دی نو ګویا کې هغه پرده دا مې چې کوم دی نو ګویا کې وراچولې ده، او دی بالکل لیدل نه شي کولی. حق هغه دی نه ویني. صلاحیت او استعداد مو ترنه څه کړی دی؟ هغه مو ترنه سلب کړی دی. نو یوازې دا نه چې لار نه ویني، مخکې او وروستو، ښي طرف ته او ګس طرف ته، ځان هم نه ویني. نو هغه خپل معرفت هغه هم چې کوم دی نو ګویا کې، ځکه د ټولو نه لوی څیز هغه خو د خپل ځان معرفت کول دي چې زه بنده یم، زه الله رالېږلی یم، ما له الله دا دومره ښکلې سترګې راکړي دي، دا دومره ښایسته ژبه یې راکړې ده، دا دومره غوږونه یې راکړي دي قیمتي، چې د هغې قیمت په دنیا کې نشته دی. د سترګو نظر چې الله د چا نه سلب کړي، دنیا کې داسې کرنسي نه ده راوتې چې په هغې دی د سترګو نظر واخلي. د ژبې ګویایي چې الله د چا نه سلب کړي، نو دنیا کې داسې کرنسي نه ده راوتې چې په هغې دی ګویایي واخلي چاړه دپاره. د غوږونو سماع چې الله د چا نه سلب کړي، دنیا کې لا داسې چې کوم دی نو ګویا کې کرنسي نشته دی چې دی پې د غوږونو چې کوم دی نو ګویا کې سماع دا پې دی راواپس کړي د کوڼو دپاره. تاسو پوه شولې؟ کمی او زیاتي کېدلی شي، خو نفس حاسه چې الله د چا نه سلب کړله، حاسه د سمع، نو دا څوک راواپس کولی؟ نو ګوره، د خپل ځان معرفت دا په دنیا کې ډېر لوی څیز دی چې سړی ځان وپېژني. تاسو پوه شولې په خبره باندې؟ که نه، دې وجې نه خو اکبر الهآبادي هغه یو ډېر بهترین شعر ویلی دی: تم شوق سے کالج میں پڑھو، پارک میں پھولو، جائز ہے غبارو پہ چڑھو، چرخ پہ جھولو، مگر ایک سخن بند عاجز کا رہے یاد، اللہ اور اپنی حقیقت کو نہ بھولو. اللہ بنائیے رے او خپل حقیقت بنائیے رے، بس دا او پی جنم. تاسو پوه شولې په خبره باندې؟ کنه، نو الله رب العالمین فرمایي چې دوی خپل ځان هم نشي لیدلی، ځکه د کوم سړي په غاړه کې چې تا توق ورواچو نو دی ځان ته هم نشي کتلی. نو دی د خپل ځان د معرفت نه، د هغې نه هم چې کوم دی نو محروم دی. نو فرمایي: وسواء علیهم اانذرتهم، او برابر ده په دوی باندې، اانذرتهم که ته یری دوی لره، ام لم تنذرهم، یا ته نه یری دوی لره، لا یؤمنون، دوی ایمان نه راوړي، انما تنذر من اتبع الذکر، بشکه ته خو یرې هغه چا لره چې هغه تابعداري کوي د قرآن حکیم، وخشی الرحمن بالغیب، او یریږي د الله رب العالمین نه نه لیدلې، وبشره، نو پس زیری ورکه ده ته. دا کوم کس دا چې د الله نه نه لیدلې او یریږي او د قرآن کریم اتباع وکړي، ده ته زیری ورکه بمغفرت، په مغفرت سره، و اجر کریم، او په هغه اجر عزت من سره. انا نحن نحیی الموتی، بشکه مونږ چې یو، مونږ را ژوندي کوو مړو لره، ونكتب ما قدموا او لكو هغه سلرا چې دوی وړاندې کوي د ځان نه، یعنی اعمال، و آثارهم، او آثار د دې مونږ د دې آثار هم لیکو. آثار دا د خپو د قدمونو چې کوم خاپونه دي هغې ته نشانات دي، هغې ته څه ویلې کېږي؟ هغې ته آثار ویلې کېږي. ما ته وګورئ چې د دوی د قدم په نشان باندې نور خلق ځي. الله رب العالمین فرمایي چې مونږ دغه هم لیکو د ځان سره، ځکه من سن سنتا حسنتا فله اجرها و اجر من عمل بها، ومن سن سنتا سیئة فعليه وزرها و وزر من عمل بها. الله فرمایي چې دا انسان د ده خپل عمل، او چې دی د بل د پاره سبب جوړ شو، او بل د ده تقلید کوي، او بل په ده پسې روان دی، او بل چې کوم دی نو ګویا کې د ده د قدم په نشان باندې خپل سفر جاری ساتي. الله فرمای هغه هم لیکما، خو ښه دی او خو بد دی، دواړه یې لیکما. نو فرمایي: وآثارهم وكل شيء احصيناه في امام مبين. نو
جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک تا یو کس راغی او هغه ورته اووی چې د الله حبیبا زمونږ کور د مسجد نبوی شریف نه لږه غوندې فاصله کې دی، نو که ستاسو خوښ وي زه به د مسجد نبوی سره نږدې کور جوړ کړم. نبی علیه السلام ورته فرمایل نه مه جوړوم. ولې؟ وی صاحب ته چې د هغه ځای نه را روان شي او مسجد نبوی شریف ته مانځله راځئ، نو ستا یو یو قدم الله رب العالمین په نیکۍ کې دی. نو یو ستا دلته مونځ شو او دویم د مونځ دپاره کېښودونکی یو یو قدم شو. نکتب ما قدمو و آثارهم و اقدامهم. دا یو یو قدم چې کوم دی نو الله رب العالمین دا چې کوم دی نو ګویا کې په نیکۍ کې دا د ځان سره لیکي. تاسو پوه شولې په خبره باندې؟ نو بیا د آثارهم نه مراد اقدامهم شو. آثار د قدمونو معنا دا قدمونه الله رب العالمین. تاسو چې د نیکۍ دپاره یو یو قدم پورته کوي نو دا الله رب العالمین لیکي، ستاسو اجر په الله رب العالمین باندې واجب شو. نو دا دویمه ترجمه د دغې حدیث په رڼا کې هغه د آثارهم نه د هغې نه چې کوم دی نو ګویا کې اخیستلی شي. فرمایي وکل شی ان احصیناه، هر یو شیز موږ شمارلی دی هغې لره فی امام مبین، په هغه کتاب واضح کې. الله فرمایي هر څه را سره چې کوم دی نو محفوظ پراته دي او یو څیز رانه چې کوم دی نو هغه پاتې شوی نه دی. فرمایي وضرب لهم مثلا اصحاب القریة، بیان که دوی ته مثال د هغې کلو د هغې خلقو د کلي یو کلی چې د هغې نوم الله رب العالمین نه دی واضح کړی. البته مفسرینو د هغې زیاتو چې کوم دی نو ګویا کې مفسرینو لیکلي دي چې دا انطاکیه وه. انطاکیه دا هغه ښار دی چې د ټولو نه مخکې نصرانیت قبول کړی او دا ډیر آباد او ګنجان آباد ښار و. د حبیب النجار قبر هم دلته دی. الله رب العالمین دی کلی ته درې انبیا را لېږلو، درې رسول را لېږلو، صادق، صدیق او شلوم یا شمعون. بعضی علما فرمایي دا پخپله انبیا و، بعضی علما فرمایي نه دا رسول د عیسی علیه السلام و. عیسی علیه السلام خپل استازی دی کلی ته را لېږلو، دا حواریون و. او دوی چې کله دې کلي ته راغلل نو په دې کلي کې یو کس دی حبیب ابن اسماعیل النجار، دی بت پرستو. اول یې د دوو پیغمبرانو معجزات ولیدل، یا د دې دوو رسولو نیکانو صالحانو کرامات یې ولیدل، دی مسلمان شو. دی نو وروستو چې بیا کله د دریم نبی تکذیب یې ولیدو نو دی د عبادت دپاره د رهبانیت په طور باندې، چونکه راهب رهبانیت په تیرو دینونو کې جایز و، نو دی وتلی و د عبادت دپاره. خبر شو چې قوم ټول په ټوله چې کوم دی نو هغه مشرک شو، بت پرست شو، خفه شو، را ووتلو د تبلیغ دپاره. او قوم چې کوم دی نو ګویا کې په ده باندې را کېښودل، دی شهید کو. حبیب النجار دا هغه کس دی چې د نبی علیه الصلات والسلام د بعثت نه مخکې یې نالیدلې، په نبی علیه الصلات والسلام باندې غیبانه ایمان راوړل. تاریخ کې داسې کسان تیر شوي دي لکه د صحیح بخاری په حدیث کې ورقه ابن نوفل، نبی علیه الصلات والسلام یې لیدلې نه و، د هغه د بعثت نه مخکې په هغه باندې ایمان راوړل. دغه رنګ یې طبع اکبر او دغه رنګ یې حبیب النجار. دا انطاکیه ښار چې کوم دی دا د عیسائیت په لویو مرکزونو کې پاتې شوی دی. د عیسائیت او د عیسائی مذهب څلور مشهور مرکزونه پاتې دي، لکه څنګه چې زمونږ او ستاسو د اسلام لپاره مکه مکرمه مرکز دی، مدینه طیبه مرکز دی،
بغداد د خلافت اسلامي مرکز پاتې دی، شام د خلافت اسلامي مرکز پاتې دی، ترک د خلافت اسلامي مرکز پاتې دی، بخارا او سمرقند د اسلامي علوم مرکزونه پاتې دي. تاسو پوه شولې په خبره باندې؟ دغه شان د عیسایت سلور مرکزی وطنونه او خارونه دا تاریخ چې کوم دی نو ګویا کې لیکلي دي. یو پکې انطاکیه ده، یو پکې قدس ده، القدس، یو اسکندریه ده. دا موږ او تاسو چې ورته استنبول وایو، څه شی ورته وایو؟ استنبول ورته وایو، اسکندریه. دا د سکندر ذوالقرنین د هغه په نوم باندې چې کوم دی نو منسوبه ده. او یو پکې رومیه ده. ابن کثیر لیکلی دی چې دا دلته مراد د دې کلي نه انطاکیه نه ده، ځکه انطاکیه په هغې باندې د عمومي عذاب آثار دا چرته په تاریخ کې نه دي راغلي. خو یو قول دی د مفسرینو، درست هم کېدلی شي او نادرست هم کېدلی شي. ابهمو ما ابهمه الله، الله چې کوم څیزونه مبهم پرېښي دي، بس موږ لهم مبهم پرېښودل پکار دي. د ظن په بنیاد باندې، د اجتهاد په بنیاد باندې، دا چې کوم دی نو ګویا کې د علم غیر قطعي او د غیر یقیني تر حده پورې د تخمین او د اندازې په بنیاد باندې کوم یو مفسر د مختلفو روایاتو یا د تاریخي حوالو په ذریعه باندې هغه یو خار ورله مختص کوي، نو هغه به د ظن تر حده پورې چې کوم دی نو ګویا کې ساتو، یقین نه. نو فرمایي وضرب لهم مثلا اصحاب القريه، بیان کدوی تا مثال داغی کلو داغی خلقو دا کلی، دا داغی کلی خلق دا دی دا مثال ورته زما حبیبا دا ورته بیان کا. اذ جا اهل مرسلون، پا هاغا وقت چرا اکرل دیتا المرسلون، هرا لیگلو شو انبیاء کرامو دا غدری انبیاء، یا المرسلون رسول عیسی علیه الصلاة والسلام، دا عیسی علیه الصلاة والسلام استازیو. اذ ارسلنا الیه مسنین، پا هاغا وقت چرا مرا لیگلو اکرل دیتا اثنین دو استازی، فکذبو همان دی تکذیب د دواړو کو، فعززنا بثالثن، نمونگا آغا مضبوطم کو، مضبوطم کړل بثالثن په دریم باندې، دریم ملګری مور لهم چې کوم دینو ور اولیګلو. فقالو دی دری واړو وی انا الیکم مرسلون، بشک مونږ تاسو ته رالیږلی شوي یو. نو یا مونږ د الله د طرف نه رالیږلی شوي یو، او یا مونږ د عیسی علیه السلام د طرف نه رالیږلی شوي یو. چونکه عیسی علیه السلام هم په خپل باندې رسول دی، نو موږ رسول الرسول یو، موږ د یو نبی استازی یو. دا داسې ده چې لکه دا نبی تاسو ته په خپل باندې راغلی وي. نو فرمایي قالو ما انتم الا بشر مثلنا، نو دوی وویل، د کلي د خلقو ورته وویل، د اصحاب القریه، ما انتم نه یې تاسو ای رسولو الا بشر مثلنا، مگر انسانان یې زمون غوندې. وما انزل الرحمن من شيء، او نه دی نازل کړی الله رب العالمین په تاسو باندې سسیز، ان انتم الا تكذبون، نه یې تاسو مگر دروغ ویونکي. قالو دی رسول وویل، ربنا يعلم انا الیکم لمرسلون، رب زمونږ عالم دی چې بشک مونږ تاسو ته رالیږلی شوي. وما علینا الا البلاغ المبین، او نه دی په مونږ باندې مگر رسول واضحه، مونږ خو د دین رسول دي، زمونږ خو خپله ډیوټي او خپله ذمهداري مو څه کړله، دا مو پوره کړله. نو فرمایي قالو انا تطیرنا بكم، نو دوی وویل انا تطیرنا بكم، بشکا مونږ بدپالي نیسلې ده په تاسو باندې. تاسو چې راغلي یې که نه، نو سپېروالی در سره راغلی دی. تاسو چې کوم دی نو تطیرو، د هغې شرعي حقیقت تاسو مخکې دا ویلی دی، مونږ بدپالي نیسلې ده په تاسو باندې. چې تاسو راغلي یې نو قحط راغلی دی، سوکړې راباندې راغلي دي. نو لئن لم تنتهوا لنرجمنكم، که چېرته تاسو منع نه شولی د تبلیغ د دین نه او د توحید نه، لنرجمنکم، نو خامخا سنگسار به کو مونږ تاسو لره، ولا یمسنکم، او خامخا در اوبه رسیږي تاسو ته، منا زمونږ له اړخه، عذاب علیم، عذاب دردناک. قالو دی رسول ورته وی، طائرکم معکم، ستاسو بدفالی ستاسو سره ده، ستاسو شؤم، ستاسو نحوست، ستاسو سپیروالی هغه ستاسو سره دی، مونږ سره د هغې سره تعلق نشته دی. ان ذکرتم، کچرته تاسو ان ذکرتم، نو کچرته تاسو ته نصیحت درکړلی شو، نو که تاسو ته نصیحت وکړلی شو،
نو دا شرط دی او جواب شرط دا بور لتاسو مقدر رو باسی خا چه این ذکرتم تطیرتم و کفرتم خا نو که تاسو تسوک دا خیگری خبر کئی نو تاسو بورت دا وای چه پا تاسو بانی منگا بدفعلی نیسلی دا اس پیرا والی مرا وسته دی او کفر بکوی نو جواب شرط بور لتاسو مقدر رو باسی نو فرمایی بل انتم قوم مسرفون بل که تاسو یه دا سی قوم چه تجاوز کون کیه دا حدنا و جا من اقص المدینه رجل یسعا اس تاریخ کې کوم نه نوغوي کې بعضي روايات راغستې دي را نقل کړې دي او هغه دا چې دوی چې کوم نه نو د خار تر ادن نشو د خار په دروازه کې ناس دي چې څوک را نه نوځي یا چې څوک زی دعوت ورله د ایمان ورکي یو کس پکې راغی حبیب النجار دی ور دعوت ته ایمان ورکو نو هغه ورته وی والا که کوزه ایمان راوړم نو سبه وشي زه خو جزام مرض را باندې لګېدلې دی او د هغې په غم باندې اخته یم او مولیانو تاسو چې کوم دی نو ګویئ کې په کومه دنیا کې پراته یې دی ورته وي ها په یو شرط باندې ایمان راوړلی شم ستاسو دا خدای ما جوړولی شي دوی ورته وي ولې نه دی ورته وي دا څنګه خبره ده ما خو دومره چې کوم دی نو ګویئ کې وخت د نورو څیزونو چې کوم دی نو ګویئ کې عبادت وکړو د بوتانو او ډیر سوالونه مې ترنه وکړل او ډیرو خدایانو ډیرو بوتانو زه جوړ نه کړم په دې دومره ډیر وخت کې نو ستاسو یو خدای به په دومره لږ وخت کې ما جوړ کړي نو دوی ورته ووي چې بس موږ به د الله نه سوال وکړو الله به درته صحت درکړي ته ایمان راوړه د ایمان راوړو هغې لاس پورته کړل الله رب العالمین درته صحت په اقصات باندې نصیب کړو دی چې کوم دی نو ګویئ کې مسلمان شو نو چې کله د دې دوو انبیاء کرامو تصدیق دی خلقو کو دی خوشاله او مطمئنو چیرا خار چې کم دینو د رسولو خبره منی او چې کله دی خبر شو چې د دریم نبی فعززنا بثالثن دا غت تکذیب دی خار والو خلقو شروع کو ویراشه اوس خو چې کم دینو پر رهبانیت نه خلاصیږي او په خپل باندې دعوت ورکا چراغ نو وی قتل اوس دلته دا خلق چې کوم دی نو ګویئ کې لګیا دي د دې رسولو سره بوماري کوي مجادله ورسره کوي نو دی راغی او په خپله باندې دعوت دی خپلو خلقو ته شروع کړو د ښار دی خلقو ته نو الله رب العالمین هغه واقعه ذکر کوي وجاء من اقصی المدینة رجل او راتلل وکړل من اقصی المدینة د هغې انتها د ښار نه بل طرف د ښار نه د ښار د هغې سر نه اقصا منتها ته ویل کیږي آغا سر تا ویلی کی رجل یو سڑی یسعا من دی وحلی قال نوی ویل یا قوم ای قوم زما اتبعو المرسلین تابداریو قید دی رالی گلو شو استازو اتبعو من تابداریو قید ها غزات لا يسألكم اجرا اتبعو من تابداریو قید ها غی انبیاء کرامو لا يسألكم اجرا چاگی سوال نکی استاسو نسا اجر على رسالتی تاسو نه څه پیسې خو نه غواړي و هم مهتدون او دی په خپله باندې په ټیک لاره باندې دي و ما لیا لا اعبد الذي فطرني و الیه ترجعون او څه شوي دي ما لرا چې زه عبادت نه کوم د هغې الله فطرني چې پیدا کړی دی ما لرا و الیه ترجعون او دقې الله رب العالمین ته به تاسو ټول واپس کولی شئ اتخذ من دونه الهه ایا زه اونیسم علاوه د الله رب العالمین نه خدایان ان یردنی الرحمن بضر و چرته وغواړي په ما باندې الله رب العالمین د تکلیف غوښتنه وکړي په ما باندې الله رب العالمین د تکلیف نو لا تغنی عني شفاعتهم نو دفع به نه کړي زمانه شفاعت د دې بوتانو شیئا څه شی ولا ينقذون او نه به بچ کړي ما لره انی اذن بې شکه زه په دقه وخت کې لفي ضلال خامخا په هغې خطایه کې به مبین واضحه انی آمنت بربکم بشک از ما ایمان را وړی دی بربکم پر رب ستاسو باندې فاسمعون فاسمعونی زما واورئ قیل ادخل الجنه نو اوویلی شو ده ته اوس هغې پرې راکېښودل ښا ته په کوم لار راغلی ولکه دی خو میلمانه دي دې ته خو څه نه وایو په ده باندې راکېښودل په وهلو وهلو یې شهید کو نو چې دی شهید کو الله رب العالمین ده ته په جنت کې خپله مرتبه وښودله نو دی شهید ته د شهادت نه لږ سات مخ کې الله رب العالمین په جنت کې خپله مرتبه خي نو دی په دې خپل قوم باندې ډیر زیات خفه شو نو د خپل قوم دپاره یو افسوس کوي فرمایي قیل وویلی شو ده ته ادخل الجنه جنت ته داخل شه قال نو ده وویل یا لیت قومی یعلمون ای کاش چې دا قوم زما پوهېدلی زما دا قوم کو پوهېدلی
نو دا زه چې کوم جنت ته روان یم دی به را سره تلي وو بما غفر لي ربي په هغه څه باندې چې بخشش وکړلو ما ته رب زما وجعلني من المكرمين او ويګرځولم زه من المكرمين د هغې عزتمندو معززینو نه وما انزلنا على قومه من بعده من جند من السماء. الله فرمایي د ده دا قوم چې دی یې راله شهید کو نو څه ډېر لوی عذاب یا څه ډېر لوی لښکر یې پرې رانه وستلې بس جبريل امين عليه الصلاه والسلام د دغه خار په دروازه کې چې په هغه کوم ځای کې حبيب نجار شهید کړو په اقا ځای کې چې کوم دی نو ګوای کې او چغه وهله او چغه دومره سخته وه چې په دغه ځای کې څومره خلق او دغه زړونه او چاودل او پړ مخ را پرې وتل مړو شو وما انزلنا على قومه نو بیا موږ نه نازل کړي په قوم د باندې من بعد موته رستو د مرګ د دنه من جند من السماء سلخر د اسمان نه د فرشتو لخترم پسې نه دی را لېږلي دومره م پې ځان نه ستړی کو وما کنا منزلین او نه و موږ را لېږونکي ان کانت الا صیحه واحده نه و سزا او عقوبت د دوی الا صیحه واحده مګر چغه یوه وه صاحبهم جبریلو جبریل امین پې بس یو چغه ووهله فاذا هم خامدون پس و دي ساړه شوي خامدین خمد چې کوم دی نو ګویي کې سروت که چې کله ساړه شي او یخه شي هغې ته څه ویلي کېږي هغې ته خامد ویلي کېږي نو فاذا هم خامدون یا حسرتا علی العباد. اوس دې ځای کې چې کوم دی نو ګویي کې الله رب العالمین په دې ځای کې الله رب العالمین عام چې کوم دی نو ګویي کې ضابطه او قواعد ذکر کوي نو فرمایي یا حسرتا علی العباد اے افسوس دی په بندګانو خپلو باندې زما په بندګانو باندې افسوس دی ما یاتیهم من رسول الا كانوا به یستهزئون راتلل نه کوي دي ته څوک استازې مګر وی دي په هغه باندې ټوقي کوونکي الم یرو کم اهلکنا قبلهم من القرون آیا دوی نه دي لیدلي څومره ډېر هلاک کړي دي موږ وړاندې د دوی نه د هغې امتونو نه انهم الیهم لا یرجعون دوی دا خبره نه ده لیدلې انهم چې بېشکه دقه مهلکین الیهم د اهل مکه وته لا یرجعون دوی واپس نشي راتللی دوی ته دا پته نشته دی چې تیر هلاک شوي قومونه واپس نشي راتللی وان کل لما جميع لدینا محضرون وان کل او نه دي دا ټول ما ذکره دا څومره چې هم ذکر کړلی شو دا معذبین لما په معنا د الا سره الا جميع نه دي دا ټول الا جميع لدینا محضرون الا جميع محضرون لدینا دوی به حاضر کړی شي زمون سره دا ټول پټولا الله رب العالمین فرمایي دا ټول به چې کوم دی نو ما ته مخامخ کیږي او زما مخې ته به ودرېږي ما ته به حاضر کولی کیږي وآیت لهم الارض او نشانی د دې دپاره د دې کفارو دپاره الارض المیتة مړه ځمکه ده الله وایي د دې نه بله غټه نشانی زما د وجود او د قدرت څه ده احییناها موږ را ژوندی کړې ده دقه مړه ځمکه په باران باندې واخرجنا منها حبا موږ راوباسلي د دقې مړې ځمکې نه حبا دانا فمنه یاکلون نو پس دوی د دقې نه خوراک کوي دقه دانا دا دی خوري وجعلنا فيها جنات من نخيل او موږ ګرځولي دي په دقې ځمکه کې باغونه من نخيل د تجرنا واعناب د انګورنا وفجرنا موږ چلولي دي په تیزۍ سره فيها په دقه ځمکه کې من العيون د هغې چینو نه لیاکلوا من ثمره د دې دپاره چې دوی اخري د میوې د هغې نه وما عملته ایديهم الله رب العالمین فرمایي او عمل نه دی کړی د دقې ایديهم د لاسونو د دوی دا ما ذکره چې څومره چې کوم دی نو انقلابات ذکر شو الله فرمایي دا خو د دې د لاسونو خواري نه ده اانتم تزرعونه ام نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون الله فرمایي دا تیغ تاسو راخیجوئ دا دانه پکې تاسو کوئ دا میوجات پکې تاسو راټوکوئ نو په دې ځای کې به چې کوم دی نو دا ما نافیه شي دا ما به څه شي دا به چې کوم دی نو ګویه کې دا به نافیه شي علامه ابن جریر فرمایي چې نه دا ما موصوله کا نو ترجمه یې داسې وکړه لیأکلوا من ثمره د دې دپاره چې دوی اخري د میوې د دې نه وما او د هر هغه څه نه عملته ایدیهم چې تصرف او تصنع پکې وکړله د دوی دې لاسونو په دې میوه کې د یو د میوې اصل حالت دی او دویم د میوې نه چې کوم دی نو ګویي کې مثلا په خپل صنع سره په خپلو لاسو باندې جوس جوړول شو شربت جوړول شو اچار جوړول شو ډرای فروټ جوړول شو په هغې کې داسې قسم تصرف کول دي په خپلو لاسو باندې الله فرمایي هغه اصل حالت
هغه هم چې کم دی نو گویا کې زما د طرف نه نعمت او دوی چې پکې په خپل کم تصرف او تصنع او کې هغه زما د طرف نه نعمت تاسو پوه نه شولئ په دې پوه شولئ البته عام مفسرین دا ولمبنه ترجمه کوي نو فرمایي افلا یشکرون آیا دی شکر نه ادا کوي سبحان الذي خلق الازواج كلها باقی د هغې ذات لره چې پیدا کړي دي الازواج كلها الانواع كلها دا ټولې جوړې ازواج جمع د زوج ده جوړې ته ویل کیږي جوړې نر او ماده خوږ او تریخ یخ او ګرم وړوکې او لوی تاسو پوه شولئ په خبره باندې که نه دا ټول ازواج او انواع دي که نه مما تنبت الارض د هغه څه نه چې را زرغونه یي ځمکه ومن انفسهم او د نفسونو د دوی نه ومما لا یعلمون او د هغه څه نه چې دوی یې لا تر اوسه نه پېژني و آیة لهم الليل او نشانی د قدرت د دوی دپاره الليل دا شپه ده نسلخ منه النهار موږ را وکاږو د دې نه النهار را نغښتو د دې نه النهار دا ورځ الله رب العالمین فرمایي اصل په دنیا کې ظلمت او تیاره ده په کایناتو باندې څه شی راخوره ده په هغې باندې چې کم دی نو ګویا کې دا تیاره راخوره ده الله په نور را اوخیږي د ورځې نو رڼا راشي نو بیا دا نور الله دقسې را اوکاږي لکه څرنګه چې د څاروي نه سرمن چې کم دی نو ګویا کې ته وباسې نو لاندې د هغې اصل او حقیقت راښکاره شي که نه سلخ چا ته ویلې کیږي سرمنې وباسلو ته ویلې کیږي تاسو پوه شولئ په خبره باندې الله فرمایي نسلخ منه النهار دا ورځ تر دا رڼا ترنه موږ څه کو دا ترنه موږ راکاږو نو چې دا ترنه موږ راکاږو نو هغه خپل اصل چې هغه تیاره د کایناتو ده هغه په خپل ځای باندې راښکاره شي تاسو پوه شولئ په خبره باندې شاه عباس نو فرمایي ښه نسلخ منه النهار چې موږ راوکاږو د دوی نه او راون غاړو د دوی نه النهار وریځې لره فاذا هم مظلمون پس دوی وي مظلمون داخلون فی الظلام دی چې کم دی نو په تیارو کې بس ور داخل شي ورننه وځي نو والشمس تجري لمستقر لها او دا انور الله خو فرمایي چې موږ یې راکاږو اوس الله وایي دا انور چې راخیږي په دې ورځه کې نو دا به تر کوم وخته پورې وي فرمایي تجري دا به خپل سفر کوي لمستقر لها د هغې ځای د قرار پورې چې کوم د دې دپاره دی د دې مستقر د دې چې کوم دی نو یو مستقر زماني دی چې هغه قیامت دی د قیامت د ورځې پورې به چې کوم دی نو ګویا کې دا انور دا خپل سفر جاري ساتي بلا ناغا بغیر د وقفې نه بغیر د دمې نه او چې کله د قیامت ورځ شي نو اذا الشمس کورت بس الله رب العالمین به د دغه چې کوم دی نو ګویا کې دا ډیوټي دا به ختمه کړي نو مستقر نه مراد څه شی دی مستقر زماني نو مراد ترنه قیامت شو لمستقر لها یا د مستقر نه مراد مستقر مکانی دی حدیث مبارک کې راځي روزانه دا انور د غروب په وخت کې الله رب العالمین د عرش د لاندې سجده ریز کیږي نو معنا دا چې دا د الله رب العالمین د عرش د لاندې دا سجده ریز کیږي نو د هر غروب پورې چې کوم دی نو ګویا کې د دې یو مستقر شو نو دا مستقر مکانی شو اوس په دې حدیث باندې چې کوم دی نو ګویا کې فلکیاتو والو هغې پې بحث کړی دی چې د نور غروب خو داسې نه دی چې دی په یو ځای کې پرېوتو دا خو موږ ته چې کوم دی نو ګویا کې د دې غروب وشو خو په بل ځای باندې را اوختو دا خو د دې ځمکې دا کره چې ده دا دقه شانې تاویږي تاسو پوه شولئ په خبره باندې که نه نو دا خپل حرکت بدلوي نو چې کله نور ته مخامخ کیږي نو ورځ کیږي او چې کله د نور نه په شا کیږي نو شپه کیږي هلته نور هم روان دی هغه خپل مدار کې لګیا دی هغه هم حرکت کوي خو د نور خو داسې مستقل غروب نشته دی نو د مغرب په وخت کې د نور د الله د عرش د لاندې سجده ریز کیدل د دې به څه معنا وي نو ماته وګورئ ښه یو خو به تاسو د الله د عرش هغه معنا تاسو ته به یادوي د دې ټولو کایناتو د پاسه د الله غلبه د هغې نه تعبیر شوی دی استوا علی العرش تاسو پوه شولئ په خبره باندې نو د الله د دقې غلبې مخې ته د الله د دقې قدرت مخې ته دا نور دې سجده ریز کیږي اوس د غروب چې کوم دی نو تعین ورسره راغلی دی نو ماته وګورئ
د نور هر لمحه د یو نه یو علاقې لپاره دا لمحه د غروب ده د یو نه یو علاقې لپاره دا لمحه د څه شي ده د غروب ده تاسو په دې خبره باندې پوهیږئ هر لمحه د یو نه یو علاقې لپاره څه ده لمحه د غروب ده نو معنا دا د په هر لمحه کې د الله د حکم فرمان برداري لپاره سر ټیټي د الله د عرش د لاندې د مغرب په وخت کې سجده ریس کېدل د دې معنا دا شوله چې د په هر لمحه کې د الله رب العالمین د حکم مخې ته سر ټیټي کیږي د هغې اطاعت او فرمان برداري کوي د هغې نه تعبیر شوی دی چې د الله د عرش د لاندې چې کوم دی نو ګویه کې دی په مغرب کې څه کیږي دی سجده ریس کیږي تاسو په دې تفصیل باندې پوه نه شولې ده په دې باندې تاسو پوه شولې نو د فلکیات والو چې کوم اعتراضات وو هغه اعتراضات هم دفع شو او مونږ چې کوم دی نو مستقر مکاني دا هم مونږ وپېژندلو نو معنا دا چې دا نور د کوم ځای نه کنټرول کیږي د دې مستقر مکاني د الله د عرش د لاندې دی یعنی د الله رب العالمین د قدرت او د الله د غلبې د لاندې تاسو پوه شولې په خبره باندې نو تاسو به وایئ چې په دې دومره کایناتو کې الله د نور مثال ولې ورکو نو وجه تاسو ویلې ده چې نور په خپل جسامت کې د دې ځمکې نه 10 لاک گنا لوی دی یعنی چې 10 لکه کره ارض را جمع کړي 10 لکه پیرې نو د نور جسامت ته د نور حجم ته به رسیږي الله اکبر دا څومره لوی مخلوق شو 10 لاک گنا چې هغه په 8 کروڑ هغه په 15 کروڑ کیلومیټر فاصله کې مونږ او تاسو ته رڼا را رسی دا د الله څومره لوی مخلوق دی 15 کروڑ کیلومیټر فاصله او مونږ او تاسو ته د هغې رڼا را رسیږي صرف د اتو منټو په مسافت نو فرمایي والشمس تجري لمستقر لها نو دا نور د سفر جاری ساتي دی چلیږي لمستقر لها د هغې خپل مستقر پورې ذلک تقدیر العزیز العلیم دا اندازه ده د هغې غالب او باخبره ذات والقمر قدرناه منازل او سپوږمۍ الله فرمایي قدرناه منازل مونږ اندازه کړې د دې لپاره منازل نو ګوره دا هر شپه په ځان ځان له ځای کې چې کوم دی نو پرېوځي منزل چاته ویل کیږي چې کوم ځای ته سړی را کوزیږي نو هغې ته منزل ویل کیږي ښه نو د دې د پرېوتو هر شپه ځان ځان له ځای دی هغې ته منازل الله فرمایي دا منازل ورله مونږ متعین کړي دي 28 منازل دا په 28 شپو کې چې کوم دی نو په هغې کې پرېوځي 2 منزلونه داسې دي چې په هغې کې دی دا چې کوم دی نو ګوایي کې پټه وي ښه دا چا تخکاریږي نه او حتی تر دې پورې عاده چې دا راواپس شکل عرجون القدیم په شان ته داغې عرجون عرجون ویل کیږي د کجورې خاخ ته دا د کجورې دا چې کوم خاخ دی که نه نو دا چې کله زوړ شي چې تازه وي نو دا دقه شان تیسیده وي او چې کله زوړ شي نو دا دقه سره مړاوي شي تاسو پوه شولې په خبره باندې د کجورې دا پاڼه هم لیدلې ده دا دقه شان تی نیغه وي او چې دا کله چې کوم دی نو ګویه کې دغه شي مړاوي شي او وخت پې تیر شي نو دې کې 2 انقلابات راشي یو دا د یو بل نه راغونډه شي نو هغه پلنوالی ختم شي دقه شان تی رامرمغویا غوندې شي لیدلې هم دا چېرته او دویمه چې کوم دی نو دا نری هم شي چې پلنې نو خو ډبل ښکارېږي که نه او چې کله را مړاوي شي نو دا څه شي دا را نری شي الله فرمایي چې دا میاش دا هم دقه شان تی چې کوم دی نو د کجورې د دې خاخ په شان تی دا را نری شي دا دې په منازلو کې یو منزل دقه هم راځي تاسو پوه شئ په خبره باندې الله چونکه براه راست د دې اول مخاطبین عرب دي او کجوره په عربو کې وا مثالونه الله رب العالمین د کجوره ډیر زیات زکه ورکي چې هغوی پې پوه شي نو فرمایي حتی عاده تر دې پورې چې دا را واپس شي کل عرجون القدیم د عاده نه معلومیږي دا چې د دې اول هیئت هم دقه او د دې اخر هیئت هم دقه شانته دی نو تاسو لیدلی وي چې دا میاش اولم نری وي بیا غټیږي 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 14مه باندې دا څه شي دا بالکل کامل مکمل شي بدر تر نه جوړ شي تاسو پوه شئ په خبره باندې د 14مې نه وروسته بیا دا کمیږي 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 نو حتی عاده کل عرجون القدیم نو دا وګرځيږي دا راواپس شي په شان ته د هغې شاخ د کجورې القدیم چې زوړ وي له شمس یمغي لها نه دی مناسب د انور دپاره ان تدرک القمر چې دا لاندې کې سپوږمۍ لره نو د هغې سره چې کوم دی نو ګویه کې په شپه کې فتجتمع معه فی اللیل د هغې سره په شپه کې څه شي یو ځای شي نه نور به هغې ته ایسارېږي نه ښه
ها انور بزي هغه بخپل سفر جاری ساتي په ماخام کې باغه پناکیږي پریوزي با ولا الليل سابق النهار او نه داش با دا وړاندې کېدون کې د دورز نه نو داسم نکیږي ها چې دا شپه چې کم دینو ګوي کې دورز نه مخ کی شي او هغه خپل وخت چې کم دینو هغه تیر نکی او هغه خپل وخت چاته پریګ دی هغه ورځی ته پریګ دی نه دا الله رب العالمین دا په یو نظام باندې چې کوم نه نګوي کې چلی ها وکل فی فلکین یسبحون او هر یو د دینه فی فلکین په هغه خپل چکر کې یسبحون غپی وخی معنا دا په هغه خپل مدار کې لګیا دی چکر وخی الله رب العالمین ورل یو مدار متعین کړی دی او په هغه مدار کې نور هم لګیا دی هغه خپل چې کوم نه نګوي کې چکر وهی دو قسمه چکر دی د نور یو په خپل ځای باندې دی ولال تاویږي او دویم د خپل ځای نه خوځيږي هغه دواړه حرکت چې کم دینو د انور هم کوي دقه رنګې دا ځمکه دا پوه شو دی په خبره باندې که نه نو د هر یو د کایناتو د دې نه دا چې کم دینو په هغه خپل خپل مدار کې لګیا دي څه وخي په هغې کې چکر وهي پوه شو دی په خبره باندې نو فرمایي وآية لهم أن حملنا ذريتهم أو نشاني ددوي دپارا أغداد أن حملنا لهم أن حملنا ذريتهم چه بشك منغا بار کرده ده أولاد ددوي نسلون ددوي في الفلك فآغي كشتائي كي المشحون چاغا دكوي الله رب العالمين فرمائي دري نعمتون من پي کرده خان يو دا أولاد نور لور کرده ده دوية مدا چه هاغا كشتائي مي ورطا مسخر کرده ده نګوره په کشتۍ کې دوی کینی صنعت د کشتۍ دا مې په خپل ځای یو انعام دی د دریابي او خلقو د پاره دا ډیر لوی نعمت دی او دریمه دا چې دې کشتۍ ته مې بیا دا دریاب مسخر کړی دی نو د عقل تقاضا خدا دا چې دا دومره ډکا او درنه کشتۍ دا دې په اوبو کې ډوب شي معمولی غوندې کاڼی ورتاو کوي نو هغه د اوبو په سر نشي تللی او دومره لویه کشتۍ یې په سر باندې روانه ده الله فرمایي دا ټول زما انعامات دي نو آية لهم او نشاني د قدرت د دوی دپاره انا حملنا ذريتهم چې بېشکه مونږه اوچت کړي دي او بار کړي دي ذريتهم اولاد د دوی فی الفلک المشحون په هغې کشتۍ ډکه کې وخلقنا لهم من مثله او پیدا کړي دي مونږه لهم د دې انسانانو دپاره من مثله په مثل د دې کشتۍ باندې ما هغه څیزونه یرکبون چې دوی پرې سوریږي دوی پی پت خوشکی کی سورلی کی آغا سو شده اللہ فرمائی د خوشکی سورلی می ور لهم پیدا کری دی آغا اوخ دی آغا اس دی آغا خر دی آغا قچر دی دوی پا حقی باندی چی کم دینو سکی سورلی پی کئی تاس پوشلی پا خبر باندی نگور دا اوخو دا هم دق قشانتی میده سفر کئی سنگ میده سفر چی دا کشتی کئی تاس سرت پا اوخ پانی تیری نو دا اوخو یو خدای د ډوقو سفر کوي د ډوقو نه د د چې کوم د ډوقو نه دی کله اوزي او دی نارمل چې ډیره تیزه منډه هم نه وي او ډیر چې کم دینو په دغه باندې په ډوقو باندې هم نه ځي نو د ده دا سفر ډیر زیات میده دی او یوازې د ده نه د اس دا سفر هم دغه شانتې دی اس چې وړمبی روان کړي نو دی ډوقې وخي خو چې کله دی د خپل اعتدال دی منډې ته لاړ شي که نه نو دی داسې روانې لکه بالکل د کشتۍ په شان اس پوشلی په خبره باندې د دې وجنا دې اخت سفینه البر ویل کیږي الله رب العالمین فرمایي وخلقنا لهم من مثله په مثل د دقیق کشته باندې د دې خلقو د پاره مو په خوشکۍ باندې اوم چې کم نه د سورلو انتظام کړی دی خو الله رب العالمین تعین و نکو چې هغه سورلی څه شی نو هغه وخت کې چې کم نه ګوای کې کشته بم په دیکو باندې تلله نو ور سره اوخبم په دیکو باندې تللو نن سبا پکې چې کم دی نو سپیډ بوټس راوتی دي څوک پکې تللی یې چرته سپیډ بوټ هغه چې په سپیډ کې چې کم دی نو کومه کشتۍ ځي لیدلې خو به مې که نه او چې په منډه باندې په تیزه باندې روانې وي نو چې په بحر کې الله رب العالمین په دغه کې سورلۍ کې ترقي راوستله نو په خشکۍ کې ورسره هم الله په دغه کې ترقي راوستله نو موټر سایکل شو موټر شو یا تیز ترین چې کوم دی نو ټرین شو دا ټول په ټوله الله رب العالمین د هغې په مثل باندې نت نوی ایجادات د انسانانو په ذهن کې ورچی او د هر راتلونکي نسل د هغه د ذهن چې کوم دی نو صلاحیت الله دومره اوچت کړی چې دی د هغه تیر نه هم مزید د سهولت او د ترقۍ لپاره لګیا دی او دا غیر دپاره اسباب فراهم کړي.
تاسپور شده په خبره باندې د دې وجنه الله رب العالمین خبره مجهول کړل او خلقنا لهم من مثله بس ها لکه سرنګ چې تاسو بحری سور لې دي د قرنګ بري سور لې دا درلم ګنګ پیدا کړی دي ځکه د انسانانو لپاره د دماغو کې دا صلاحیت چا تخلیق کړی دی دا الله ور کړی دی تاسپور شله په خبره فرمایي و ان نشا نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون او کچر ته مونږ او غختل نه مونږ به ډوب کو دی لرا فلا صریخ لهم نبی فریاد اوریدون کې د دوی فلا مغیث لهم صریخ لهم د دې आवाज اوریدون کې به سوک نوي ښه یعنی د دې فریاد اوریدون کې به سوک نوي ولا هم ينقذون او نه به دې بچ کولې شي دوی به چې کم نه نو سوک د الله د دقه عذاب نه بچ کی هم نه الا رحمتا منا مگر رحمت د جانب زمونږ نو متاع الهین او پس زمونږ پر رحمت باندې بچي او ورسره ورسره ومتاعا الهين او لږ تر څو لږ وخت پورې چې کم دینو مونږه هغه سامان د نفع دا ورته ورکو یعنی تر مرګ پورې نو بس تر هغې پورې مونږه بچ کو نو فرمایي و اذا قیل لهم اتقوا ما بین ایدیکم وما خلفکم او هر کله چې وویلې شي دوی ته اتقوا ما بین ایدیکم وما خلفکم تاسو ویریږئ د هغه څه نه چې وړاندې ستاسو نه دي او وروستو ستاسو نه دي نو معنا دا د الله رب العالمین د عذاب نه او یریږئ ما بین ایدیکم ها کوم چې ستاسو د وړاندې دی اوسو یعنی عذاب د دنیا و ما خلفکم او بیا د دین ورستو دی ستاسو نه ورستو دی یعنی ستاسو د مرګ نه ورستو دی نو هغه عذاب د آخرت دی معنا دا چې د کفارو ته وویلې شي چې د دنیا او د آخرت د عذاب نه او یریږئ لعلکم ترحمون دې لپاره د شاید چې په تاسو باندې رحم وکړلی شي نو چې کله دوی ته دا وویلې شي ها نو لا یبالون به نو جواب ور لتا چې کوم نه غوې کې پخپل باندې مقدر اولی کوي ها نو دوی په دې خبره باندې هیڅ پروا نه کوي او ما تاتيهم من آیه من آیات ربهم او راتل نه کوي دوی ته هغه یو نشانی د نشاناتو د قدرت د الله رب العالمین الا كانوا عنها معرضين مگر دې د هغه نه اعراض کوونکی واذا قيل لهم انفقوا مما رزقكم الله هر کله چې وویل شي دوی ته انفقوا تاسو خرج وکي انفقوا على الفقراء مما رزقكم الله ده هغه سنه چې تاسو درکړي دي الله رب العالمين نو قال الذين كفروا نو كافران واي للذين امنوا مؤمنان تا فقراء تا ان نطعم من لو يشاء الله اطعمه اي مونږ خوراک ورکو هغه چاته او خورو مونږ په هغه چا باندې لو يشاء الله اطعمه او چرته غختلې وي الله رب العالمين نو خورولې به يو په نو الله چې څوک خوار کړی دي نو زمونږ سکار دی چې مونږه مالدارو زمونږ سکار دی چې دی خوار او فقرا ول چې کم دینو ګوي چې مونږه خوراک ورکو کو دی د خوراک مستحق وي نو خدای پاک به خوره ولي چې اوس خدای پاک پی نه خوري نو زمونږ سکار دی چې مونږه پی خورو ان انتم الا فی ضلال مبین ان یتاسو ای مؤمنانو دا د دوی چې کم دینو د قول مقوله ده ها دوی راسی وي ها وای نه یتاسو مگر په هغه گمراهی واضحه کې ويقولون متى هذا الوعد او وايديك لبيدقا وعد العذاب ان كنتم صادقين كجرت اي تاسريشتوني ما ينظرون الا صيحه واحده ندي انتظار نكي مگر د يوي چغي د اسرافيل عليه السلام نفخه اولى بس دقه منتظر دي تاخذهم جو بني سيدي لرا وهم يخصمون پداس حال کې جدي جګړه كون کړي باغ امور د دين کې فلا يستطيعون توصيه ندي بطاقت نلري توصيه د وصيت پر خودلو نو سړی باندې چې کله سخت راشي دومره ټیم پکې سړی ته میلاو شي چې خپل اولاد ته وصیت پرېږدي الله فرمایي دومره وخت به ورته هم نه میلاویږي ښه چې دی پکې په وصیت پرېښودلو باندې قادر شي ولا الی اهلهم یرجعون سړی باندې چې کله سخت راشي نو کور ته منډي کی او بچو ته رونو ته او والدینو ته اغه ته اواز کی الله فرمایي دا مقبم دي ته نه ملاويږي چې دوی خپل اهل ته واپس شي خپل کور ته منډي کی ولا الی اهلهم يرجعون او نه به دوی اغه اهل خپل ته واپس کوون واپسی کوون کی ونفخ فی الصور فاذا هم من الاجداث الی ربهم ينسلون او پوکې به وویل او اهل شي باغ شپې لای کی فاذا هم نه پدق وخت کې بدوی وی من الاجداث دا غی خپل قبرونو نه اجداس جمع د جدس دا جدس قبر ته ویل کی الی ربهم رب خپل طرف ته ینسلون یخرجون بسرعه دی بچ کم نه په تیزه باندې د قرنګ د خپل قبرونو نه رامنډي وهی او دی بر روان وی قالو وای بدا کفار یا ویلنا من بعثنا ای هلاکت دې مونږ لرا ویل دا دسه مصدر دی لا فعل له من لفظه نو فرمای من بعثنا من مرقدنا
مونږ چا را پاسولو دا غذای د آرام زمونږ نه، نو دوی چې د قیامت دا هولناکي وویني که نه، نو دوی ته به دا قبر د آرام ځای ښکاره شي. هره سخته چې سړی زیاته وویني نو هغه مخکنۍ ترنه هېره شي، هغه ورته آرام ښکاره شي. نو الله فرمایي من بعثنا من مرقدنا، چا راپورته کړلو مونږ د دغې ځای د آرام زمونږ نه، نو فرمایي یا جلالین لیکلی دي چې د دواړو نفختینو تر منځه به په دوی باندې چې کم دی نو ګویه کې خوب راشي، د نفخې اولا او د نفخې ثانیې تر منځه. نفخې اولا سره به دا ټول ژوندي مړه شي، او نفخې ثانیې سره به دا مړه هم راپاسي، او زاړه چې کوم مړي په قبرونو کې پراته دي دا به ورسره هم راپاسي. نو د دې دواړو نفختینو تر منځه به په دوی باندې څه وشي؟ دی باندې به خوب راشي. نو چې په دې نفخې ثانیې سره کله دوی راپاسي نو دوی به وایي من بعثنا من مرقدنا، مونږ دغې خپل آرام نه چا راپورته کړلو، ځای د آرام نه مونږ خودو. نو رقود چا ته ویل کیږي؟ رقود خوب ته ویل کیږي. وهم رقود، دوی چې کوم دی نو اوده وو. راقد چا ته وایي؟ دا چې کوم دی نو ګویا کې دا اوده ته ویل کیږي، نائم ته ویل کیږي. ښه، نو فرمایي هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون، دا باعث هغه دی چې وعده یې کړې وه الله رب العالمین، او رښتیا ویلي دي المرسلون، رالیږلو شو استازو. ان كانت الا صيحه واحده نبوي، دا مگر یکه یوه چغه. فاذا هم جميع، نو پس وی به دا په یړه. لدینا محضرون، زموږ سره حاضر کړي شوي. فاليوم لا تظلم نفس شيئا، نن ورځې ظلم به ونه کړلی شي په یو نفس باندې د هیڅ څیز. ولا تجزون، او تاسو ته به بدله نه شي درکول کېدی. الا ما كنتم تعملون، مگر د هغه څه چې وایي تاسو چې عمل مو کولو. ان اصحاب الجنه اليوم في شغل فاكهون، بشکا هغه خاوندان د جنت نن ورځې په شغل په هغې مشغولیاتیانو کې به وي، په هغې خپلو مشغولو کې به وي. فاکهون، او مزې حاصلونکي به وي. نو د جنتیانو شغل به څه وي؟ د دې شغل به چې کوم دی نو ګویه کې خوراک وي، سکاک به وي، سماع به وي، تزاور او ملاقات به وي، د الله د کلام اورېدل به وي، او رؤیت د الله به وي. خپل آپس کې به چې کوم دی نو ګویه کې د خپلو دوستانو د هغې سره چې کوم دی نو محفلونه به وي. الله رب العالمین مخکې د کافرانو سزا ذکر کړله، اوس د جنتیانو چې کوم دی نو ګویه کې د هغې ذکر تذکره فرمایي. ځکه اسلام ترغیب او ترهیب دواړه دی، او هر نبی دا بشیر او نذیر دواړه وي. اوس د نذیر انذار ذکر شو، اوس د بشیر بشارت ته ګوره. نو فرمایي هم و ازواجهم، نو دا جنتیان و ازواجهم، او بیبیانې د دوی. فی ظلال، په هغې سورو کې به وي. علی الارائک، په تختونو باندې. متکئون، تکیه وهونکي، تکیه لګونکي. نو د دوی بیبیانې چې کومې د دوی سره په دنیا کې نکاح وو، هغه به د دوی سره وي. یا د دوی هغه حورې، هغه به د دوی سره چې کوم دی نو ګویه کې په تختونو باندې تکیه وهونکي ناستې وي. لهم فیها فاکهتن، د دې جنتیانو دپاره به په دې جنت کې فاکهتن میوه وي. ولهم ما یدعون، او د دوی دپاره به هغه څه وي چې دوی یې غواړي. بس دوی چې څه غواړي هغه به ورله الله رب العالمین ورکوي. سلام قولا من رب الرحیم، نو دا به چې کوم دی نو ګویه کې سلام قولا من رب الرحیم، دا سلام، دا وینا به ورته راشي د جانب د هغې رب نه چې هغه رحم والا دی. الله رب العالمین به د خپل طرف نه په دوی باندې سلام را اولیږي. وامتازوا الیوم ایها المجرمون، او بیا به الله اعلان وکړي چې جدا شئ نن ورځې اے مجرمانو، د دې مسلمانانو نه جدا شئ. الم اعهد الیکم، آیا ما وعده نه وکړې ستاسو سره، یعنی حکم مې نه وکړې تاسو ته، یا بنی آدمه، اے بنی آدمه، الله تعبدوا الشیطان، چې تاسو عبادت د شیطان مه کوئ. انه لکم عدو مبین، وان اعبدونی، زما عبادت کوي. هذا صراط مستقیم، ولقد اضل منکم جبلا کثیرا، په تحقیق سره گمراه کړي دي شیطان ستاسو نه. جبلا کثیرا، هغه مخلوق ډیر لره. جبل جمع د جبیل، تاسو پوه شولئ؟ او جبیل دا فعیل په معنا د مفعول سره دی، نو په معنا د مخلوق سره. نو فرمایي ولقد اضل منکم جبلا کثیرا، او په تحقیق سره گمراه کړي دي شیطان ستاسو نه هغه مخلوق دی. افلم تکونوا تعقلون، آیا نه وای تاسو چې عقل مو لرلو. هذه جهنم التي كنتم توعدون، دا دی هغه جهنم چې د کومې تاسو سره وعده کولی شوله. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون، داخل شئ دې ته نن ورځې په سبب د هغې سره چې وای تاسو کفر کوونکي. اليوم نختمو علی افواههم، نو دا کافران به چې کوم دی نو ګویه کې
چې دا کافران دی بور له جواب ورکی چې والله ربنا ما كنا مشرکین خدایا مونږ خو شرک نه دی کړی نو الله رب العالمین به په دوی باندې د اطمان او حجت د پاره چې کم دی نو ګوي کې او فرمایي چې اليوم نختم علی افواههم نن ورځ مونږ مهر لګو په خلو د دوی باندې دوی به دا دروغ عذر مونږ ته نشي پیش کولی نو څوک به دلیل کې پیش کی نو فرمایي وتکلمنا ایدیهم نو خبرې به کوي زمونږ سره لاسونه د دوی نو لاس خبرې کولی شي نو الله فرمایي بل ځکه انتقن الله الذي انتقى كل شيء مونږ هغه الله گویا کړیو چې هغه هر څه گویا کولی شي دا جبا دا خو على سبيل العادت الله رب العالمين چې کوم دنه گویا کې سبب د نطق ګرځولې ده ورنه کو الله خارق العادت او غاری نو بغیر د جب نه هم چې کوم دنه گویا کې څه کولی شي قوت گویایی دا ور کولی شي څومره ډیر مثالونه تاسو ویلي دي شاباش نو فرمایي وتکلمنا ایدیهم وتشهد ارجلهم او گواهی باور کی خپې د دې بما کانو یک سیبون په هغه سبا نه چې ودي کسب کوون کی ولو نشاء لطمسنا على اعینهم الله رب العالمین فرمایي او چرتا مونږ او غختلا لطمسنا على اعینهم نو مونږ به ختمه والو کو او مونږ به محو بکو دا به مونږ چې کم دینه ګویای کی د دې دستر ګنا د دې دا نظر به الله رب العالمین فرمایي دا به مونږ محو کو مونږ به ختم کو تماس په معنا د محو سره راځي ښا نو د دې د سترګې به مونږ چې کم دینه ګویای کی وباسو ما ته وګورئ کله کله مونږ په غوسه کې وایو کنه الکه سترګې به دې وباسم ګورئ د څه مونږ وایو کنه نو لتمسنا علی اعینهم مراد ترنه د سترګو دا جسم او دا عضو ده الله فرمایي چې دا سترګې به ترې نه راوباسم دا به ورله محو کم ختم به کم یا سترګې به یي خو نظر به ترې نه الله ختم کړي قوت بینایی تاسو پوه شولې په خبره باندې که نه نو ذکر د محل او مراد ترې نه حال ځکه دا سترګه دا محل دی او دې کې دننه رؤیت الله کې ښودلی دی نو لتمسنا علی اعینهم الله رب العالمين فرمائي من بمحوك وعلى أعينهم ختم والي بوك منغا على أعينهم فاسترقو ددوي باندي فاستبقوا الصراط ندي بمندي وهلار طرفت فأنا يبصرون نكم زي بدوي لدل كوليشي نو الله فرمائي چه دير کوشش بكي أو دير مندي بوهي چه منغا دا سيي لار چه کم دينو گوئي كدارا پيداكو فاستبقوا استباق چاتوي لكي مسابقا یو بل نمخ کی کېدل یعنی دی صحیح لارې طرف ته به دی ډیر کوشش کوي فانا یبصرون سرنګې به دوی قتل کولی شي یبصرون ولو نشاء لمسخناهم علی مکانتهم او کچرته مونږ او غختلا لمسخناهم علی مکانتهم نو مونږ به مسخ کو دی لرا علی مکانتهم علی منازلهم په ځایونو د دوی باندې الله رب العالمین فرمایي چې په دقه ځای باندې به مونږ چې کم دینو ګوې مسخ کو د دینه بکانی جوړ کو نو فمستطاع مضيا نو دی به بیا طاقت نه لري مضيا ولا يرجعون نه دتللو نه د واپسای لا ذهاب ولا مجيء نه دتللو نه درا واپس کیدلو ځکه کانه هغه خو بیا چې کم دینو قوت المشي هغه نه لري نو د دې وجنه الله فرمایي مسخ به کو مونږ ها ومن نعمره ننكسه في الخلق او هاغه سوچ عمر ورته ورکو مونږه عمر دراز ور لورکو نو الله فرمایي چې چاله مونږه دا عمر سمره سمره سیوا کو نو ننكسه في الخلق نو را نسکورو ی مونږه في الخلق پاغه پیدایش خپل کې را واپس کو ی مونږه نو اے د ماشوموالي نه تر 40 سال پورې چې د سمره چې کم دینو ګوې کې سفر توې کړې ده نو د 40 سال نه په اخوا باندې الله د د ریورس چې کم نه نو دا اولګي نو د د سترګو نظر په کمیدو شي د د غوګونو اوریدل په کمیدو شي د د ژبې ویل په کمیدو شي نو د د خپو طاقت په کمیدو شي نو یو لمحه په د باندې داسې راشي چې لکه کچ ماشوم د خلپوسو چې سړی په لاس کې ګرځي نو بوډا بابا به هم دقه شانتې په لاس کې ګرځي تاسو پوه شولې په خبره باندې نو نکسه فی الخلق الله دې طرف ته اشاره کوي اے وی دا نعمتونه زه څنګه اخلم تاسو د دینم اندازه نه لګوي
چستاسو د ځواني نعمتونه زپه کوم طریقې باندې سلب کومه نعمت خو چرته دایمي نه وي ومن نعمره ننكسه في الخلق افلا يعقلون آیات دې په دې نه پويږي نو دا د دنیا د نعمتونه به تر نه هم یو نه یو ورځ چې کوم نه ګوي چې زو واپس کوم وابخلم وما علمناه الشعر مونږ تعلیم نو ورکړی دی نبی عليه الصلاه والسلام ته د شعر دوی به ویل چې نبی عليه الصلاه والسلام انه لشاعر مجنون ده شاعر ده الله فرمای وما علمناه الشعر من ورته شعر نو خودله وما ينبغي له او نده مناسب ده ده پارا وما ينبغي له صاحب ده جلالين وي وما يتسهل له ده ده آسان ام نوا ده که الله ده صلاحیت و استعداد هم نو کی خودله او پا نبی علیه الصلاة والسلام که ده استعداد نشواله ده ده هغه ده پارا ده کمال ذریعه وا اسې نه چې خلق د هغه په دې وینا باندې دا یقین اونه کې چې شاعر دې د ځان نه به چرته څه کلام جوړ کړی وي نو فرمایي ان هو الا ذکر و قران مبین نه دې دا قران کریم نه دې دا چې دا د پیرات دل کړی دي الا ذکر مگر دا خو نصیحت دې او عزت دې د عربو د پاره و قران مبین نه دا قران واضح دې لینذر من کان حیا و یحق القول علی الکافرین دې د پاره چې اویری هغه چاله را حیا چې هغه دې ژوند دې پشان د ژوندۍ یعنی مؤمن په اویری او ويحق القول على الكافرين او ثابت بشي اغا قول د عذاب په کافرانو باندې اولم يروا ان خلقنا لهم مما عملت ايدينا ايادين دي دي هغه چې بشک مون پیدا کړی د دوی د پاره د هغه سنه عملت ايدينا چې جوړ کړی دي لاسونو زمونږه الله فرمایي دا زمونږه د خپل لاسو خواري ده دوی نه دلی دلی زمونږ د خپل لاسو جوړ انعاما چارپایان نو الله رب العالمین لدى يد داغه اثبات تاسو د متقدمین او د متأخرین دوالو اقوال ویلی دي چې اعضاء او جوارح د باری تعالی دا چې کم نه نو ګوي کې په شانت زمونږ او تاسو د اجسامو وجود نه لري متقدمین یا معنا دا کوي چې ظاهر معنا به وکو او حقیقت به مفوض الی الله کو حقیقت به الله تبع اسپارو او متأخرین وینا دا چې کم دینو گوئی که کنایا دا دا یو بل سیزنا لکه استواء علی العرش کنایا دا دا سیزنا دا غلبینا ومما عملت ایدینا دا کنایا دا الله دا قدرتنا تا سپوش لی بخبر بانده نو فرمایی مما عملت ایدینا انعاما فهم لها مالکون نو دا انسانان دا دق چار پایانو مالکان دی وذللناها لهم او منتابع کلی دی چار پایانو لرا لهم دی انسانانو تا نو یوڑی که ماشوم بی او اوخ بی دا مهار ننیسلی او روان کلی بی اس دا اوخ کو پتره دو بانده را غی نو دا خوشل کسان نشی را تنگوله او دا اوڑی که ماشوم دا مهار تا چه دے سر ٹیٹے دے دا اللہ ور تتابع کرے دے فمنها رکوبهم او فائدہ پا کسا دا چه دا اللہ تاسو تا دا کری دے عاجز کری دے و تابع کری دے فمنها رکوبهم بازی دا غی چار پایانو دا دوینا رکوبهم مرکوبهم اگر دا دوی چه کم دینو گوئے کسی دی دا فعول پا مانا دا مفعول سر دے ہاں دا دوی مرکوب دا دی چه کم دینو گوئے کسی دا سورلے اغا سیزون دی ومن هایا کولون او بازی دا دق چار پایانون دوی خوری لکا غواش ولا او لکا اسخیش ولو او لکا کٹیش ولو نو باغی سوک سورلی نکی خوا اغا بیا چی کم دینو دا خوراک دا پار دی ولهم فی ها منافعو او دا دی انسانانو دا پارا پا دی چار پایانو که دیر منفعتون دی ومن اسوافها و اوبارها و اشعارها افافا و متاعا الاحیم تاسویلی دی و مشاربو نو او د دوی د پاره پکې مشاربو مشربو دلته په معنا د شرب سره د سکاکونه دی پدې کې د سکلو سامانونه دی پکې پدې ساروو کې نو پي دا چې کم دینو ګوي کې د دین خلق سکی او د پيو نه خلق شملې جوړې اغس کی او چې څوک ډیر زیات زورور وینو وړي سکی وړم تر دسکلی ا او وړي سکی او چې کله بیا میخه د خپل وی نو ماستس کی پوښله په خبره باندې کنه شاباش نو دا پکې الله رب العالمین د سکاک انتظام هم کړی دی د عقل او د شرب د دواړو افلا یشکرون آیا دی شکر نه ادا کوي واتخذوا من دون الله آلهه د دې لپاره چې د دې مدد وکړل شي لا یستطيعون نصرهم دوی طاقت نه لري دا بوتان نصرهم د امداد د دې انسانانو او د دې خپل عابدینو وهم لهم او دا معبود او دا معبودان لهم د خپل عابدین د پاره جندن دا سلخ کرده محضرون چې دا به حاضر کړلی شي
الله رب العالمين فرماي چې دا به حیثیت د مجرم با دا معبودان پخپل د الله په حضور کې ادرولې کیږي ها نو التبترن تپوس پختنه کیږي نو د دوی بس امداد وکي فلا يحزنك قولهم نو غمجن دین کې اے حبيب تعالی را وینا د دوی تو وینا لست مرسلا ها زما حبيبا استاد نبوت نه دا خلق انکار کوي نو ته د دوی په دې وینا مخافه کیږه انا نعلم ما يسرون وما يعلنون بشک مونږ پیژنو هغه څه چې دوی پټي او دوی اختیار کوي اولم ير الانسان انا خلقناه من نطفه ايا ندل دل انسان چې بشک دې مونږ پیدا کړی دی د نطفه نه پیدا هو خصيم مبين نو پس په دقه وخت کې دی خصيم جګړالو ډیر جګړه کوونکی شدید الخصومه لنا زمونږ سره جګړه کوي او مبين ښکارا وضرب لنا مثلا ونسي خلقه او د بیانې مونږ ته مثال ونسي خلقه او د يرکل د هغه پیدایش خپل د آیتونه دا چې کوم دی نو ګویا کې د یو څو کسانو په حق کې الله نازل کړی دی عاص ابن وائل هغه چې کوم دی نو ګویا کې په دې لاسو کې دقه شانتي چې کوم دی نو ګویا کې د راستو اډوکو دا یې راواخیستل او راسته اډوکي په لاسو کې راواخیستل او په دې لاسو یې دقه شانتي دی چې کوم دی نو ریزه ریزه کړل او بیا وایي نبی علیه الصلاة والسلام ته من یحیی العظام وهی رمیم دا راسته اډوکي به څوک چې کوم دی نو ګویا کې را ژوندي کوي الله رب العالمین هغه واقعه را ذکر کوي فرمایي وضرب لنا مثلا دا عاص ابن وائل بیانی مونږ ته مثال ونسی خلقه او حال لا دی چې یېر کړی دی پیدایش خپل قال نو وایي دی من یحیی العظام څوک به را ژوندي کړي اډوکو لرا وهی رمیم چې دا راسته شوي وي قل ووایه ای حبیبه یحییها الذی انشأها اول مره را ژوندی کوي به دقې وروستو اډوکو لرا هغه ذات چې پیدا کړی دی دې لرا په وړمبي ځل باندې وهو بكل خلق علیم او دقه الله په هر یو پیدایش باندې عالم دی الذی جعل لکم من الشجر الاخضر نارا دا هغه ذات دی چې جوړ کړی دی ستاسو دپاره د هغې شنې ونې نه اور فاذا انتم منه توقدون نو به ستاسو د هغې نه اور بلوئ نو په عربو کې چې کوم دی نو ګویا کې مرخ او غفار دا دوه چې کوم دی نو ګویا کې داسې ونې دي عفار چې د دې نه به د مسواک په شکل باندې چې کوم دی نو ګویا کې دغه را کټ کړو ډکې به یې را کټ کړو او هغه به د دې بل سره دقه شان دي چې کوم دی نو ټچ کړو نو د هغې نه به بصر یې را وختل تاسو پوه شولې په خبره باندې مونږ او تاسو هم په دې علاقو کې چې کوم دی نو خلق دا بکری نه دي پوخه دا دوه بکری به د یو بل سره وجنګوي نو د دې نه به بسرې به ترنه را ووتلو نو وچ واښه به یې ورته کېښودلي وو نو د هغې بسري نه به یې هغه وچ واښه بل کړل او په هغې وچ وښو باندې به یې بیا نور څیزونه بلول نو الله رب العالمین فرمایي چې د شنې ونې نه زه د اور بسرې پیدا کوم دا څومره متضاد څیز دی اوس ونه دا خو چې کوم دی نو ګویا کې چشنی دا خور نه کوي الله فرمایي یوازې دا نه چې پخپل سوزو ما بلکې د نورو سيزونو د سوزولو د پاره ذریعہ جوړو ما نو الذي جعل لكم من الشجر الاخضر نارا فاذا انتم منه توقدون او ليس الذي خلق السماوات والارض بقادر على ان يخلق مثلهم اي ان ده هغه ذات چې پیدا کړی د اسمانونو او زمکا قادر په دې باندې يخلق مثلهم چې هغه پیدا کی په مثل د دوی باندې چې یو پیری پیدا کړی دی بیا یې نشي پیدا کولی بلا ولنا قادر دی وهو الخلاق او هغه الله ډیر پیدا کوونکی دی ډیر قادر علی الخلق دی العلیم انما امره اذا اراد شيئا بشک حکم د الله چې هر کله اراده دی یو شی زو کی ان یقول له کن نو وای دیتا چې شاء فیکون هغه شی فسبحان الذی بیده ملکوت کل شیء باقی د هغه الله لرا چې په لاس د هغه کې حکومت د هر یو شی دی او قدرت د هر یو شی دی او الیه ترجعون هغه ته به تاسو واپس کولی شئ بسم الله الرحمن الرحیم دا سوره صافات ده سوره صافات دا په ترتیب د نزول سره شپږ پنځوستم نمبر سورت ده د سوره انعام نو وروسته چې کوم دی نو ګویا کې نازل شوی دی او په ترتیب د مصحف سره اوه دیرشم نمبر سورت ده دا سورت دا چې کوم دی نو ګویا کې د سورت یاسین سره مناسبت دا ده چې په هغه کې د عقاید و اصول الله رب العالمین ذکر کړل او په دې کې د هغه عقاید و دلائل الله رب العالمین ذکر کړي او د هغه تفصیلات په دې کې ذکر کړي نو
دې ته سورې صافات ویل کیږي، ځکه د دې په آغاز کې او په ابتدا کې والصافات صفا الله د فرشتو په یو خاص قسم باندې چې کوم دی نو ګویا کې قسم خوري. شاباش. نو فرمای بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا ان الهكم لواحد. الله رب العالمين قسم خوري په صافات باندې. صافات نه مراد دې صف جوړونکي، نو دا څوک دي؟ نو الله رب العالمين خو مبهم پریخي دي، خو د دې نه مراد د مانزه او د تلاوت د پاره صف جوړونکي انسانان. نو الصافات زما د قسمی په هغې نفوسو باندې چې هغه صف جوړونکي دي، د مانزه د پاره، د تلاوت د پاره، ځکه د مانزه او د تلاوت د پاره د صف ډیر لوی اهمیت دی. نو په مانزه کې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم د حضرت جابر ابن سمره رضی الله عنه فرمایي صحابه نه تپوسو کو چې تاسو د فرشتو په شانتي صفونه په مانزه کې ولې نه جوړوي، سرنګي چې هغوی د خپل رب په حضور کې ودریږي نو صف بندې ودریږي. نو صحابه تپوس وکړو چې فرشتې څنګه صف جوړوي، د الله حبیب چې موږ هم اق شانتي صفونه جوړ کړو. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایل چې هغوی د خپلو صفونو کې پیوستوالی راولي او په منځ کې خالي ځای نه پرېږدي. یوه دویمه ده چې هغوی خپل صفونه پوره کوي، نیمګړی صف چرته هغه الله ته نه ودرېږي. تاسو پوه شولې په خبره باندې؟ نو دا دواړه صفتونه د مانزه په صف کې پکار ده چې مخکې صف کې ځای وي، سړی وروستو نه ودرېږي، مخکې صف اول پوره کوي. دویمه ده منځ کې فرجت نه وي، دومره خالی والی پکې نه وي. حدیث مبارک کې راځي چې دا شیطان پکې د ګډوري په شکل کې چې کوم دنو د مسلمانانو په منځ کې ننوځي او راننوځي. تاسو پوه شولې په خبره باندې؟ کنه د دې وجه نه چې کوم دنو ګویا کې اوږې د اوږو سره برابرول، دا د صف چې کوم دنو ګویا کې د برابروالي دپاره دا علماو لیکلي دي. جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک به هم فرمایل چې الله رب العالمین کوږ صف ته د رحمت په نظر باندې نه ګوري. تاسو پوه شولې په خبره باندې؟ ړمبی صف اول پوره کوي، اتم الصف الاول فالاول. اوس هم چې کوم دی نو ګویا کې په حرم کې د هر مانځه نه مخکې دا اعلان کیږي سد الخلل، سووا صفوفکم، صفونه خپل سیده کوي، برابر کوي، او خلل پکې په منځ کې چې کوم دی نو دا بند کوي، منځ کې پکې کولاو کشاده ځای دا پکې مه پرېږدوئ. نو دا د فرشتو هغه صفت چې کوم دی نو ګویا کې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک سره کړی دی، هغه ذکر کړی دی. نو فرمایي ښه بسم الله الرحمن الرحیم والصافات صفا، زما د قسمی په هغې نفوسو باندې چې صف جوړونکي دي، په صف جوړولو سره. نو یو ترنه مراد په مانځه کې صف جوړونکي، دویم ترنه مراد جهاد کوونکي مجاهدین، ان الله یحب الذین یقاتلون فی سبیله صفن، او دریم ترنه مراد چې هغه د جمهور قول دی صف بند فرشتې دي. تاسو پوه شولې په خبره باندې؟ الله قسم خوري په هغه فرشتو باندې کومې فرشتې چې په صف کې الله ته ودرېږي. نو دا د څه دپاره په صف کې ودرېږي؟ نو نمبر ایک، په اسمان کې چې کوم دی نو ګویا کې د احکام خداوندی د حفاظت دپاره دوی صف بندې ولاړې وي، چې د الله دا حکم چرته پریان یا جنات یا شیاطین هغه د دې ځای نه چې کوم دی نو زمونږه خطف نه کي هغه اونه تختی چرته او لاندې پې څوک ګمراه نه کي، نو یو یې د دې دپاره صف جوړ کړی وي. دویم، د الله د احکامو د رسولو دپاره یې صف جوړ کړی وي. او دریم، د خپل عباداتو د تسبیح دپاره یې چې کوم دی نو ګویا کې صف جوړ کړی وي. تاسو پوه شولې په خبره باندې؟ په دې کې څه حکمت دی چې الله رب العالمین هغه قسم خوري په فرشتو باندې؟ نو تاسو به دا یو خبره زده کړئ ښه، چې الله رب العالمین په قرآن کې په خپل ذات باندې هم قسم خوړلی دی، وربی ای وربی. الله رب العالمین اووه ځایه په خپل ذات باندې چې کوم دی نو ګویا کې قسم خوړلی دی، او بعضې ځایونو کې الله رب العالمین نبی علیه الصلاة والسلام
فعمر باندې لا عمرك انهم لفي سكرتهم يعمهون باغي باندې قسم خوړلې دي دا غي عظمت طرف ته اشاره ده بعضی زینو کې الله رب العالمین د اشیاء او د منفعت طرف ته اشاره کوي والتین والزیتون وطور سینین بعضی زینو کې الله رب العالمین د مختلف اشیاء داغی خلقت طرف ته اشاره کوي والنجم اذا هوا فلا اقسم بمواقع النجوم والشمس وضحاها والسماء والطارق پدې کې الله د خپل قدرت نشانې د مخلوق ته خودل غواړي او په بعضی سیزونو کې په قسم خوړلو سره الله رب العالمین د چا غلطه عقیده چې کم نه ګوي کې دا رد کول غواړي لکه والصافات اهل مکه وبوي چې دا فرشتې د الله لونه دي نو د دوی عبادت به کو نو الله فرمایل چې دا فرشتې خو په خپل باندې ما ته په عبادت کې صف بندې ولاړې دي خو په خپل زما عبادت دي نو تاسو د دوی عبادت کوئ دا عابدین دي او معبودین دا نه دي تاسو پوه شئ په خبره باندې نو د دې وجنه الله رب العالمین په دې آیتونو کې هغه قسم وخوړل نو فرمایي والصافات صفا زما دې قسم په هغې فرشتو باندې چې هغه صف جوړوونکي دي په صف جوړولو سره والزاجرات زجرا زما دې قسم په هغې هغه درې واړه معانی به بیا تاسو کوئ ښه تاسو پوه شئ په خبره باندې که نه نو فالزاجرات زجرا زما دې قسم په هغې فرشتو باندې چې هغه منع کوونکي دي په منع کولو سره یعنی هغه چې کم دی نو ګویا کې په شهاب ثاقب سره جنات منع کوي او هغه رټي زجر رټلو ته ویل کېږي هغه واپس کوي دغه رنګه چې کم دی نو ګویا کې هغه فرشتې چې هغه حفظه دي او د انسان نه مختلف قسم تکالیف دا ترنه منع کوي نو الله د هغې فرشتو په عظمت باندې قسم خوري فالزاجرات زجرا فالمانعات منعا تاسو پوه شئ په خبره باندې دا خو په هغه صورت کې چې کله د دې نه مراد فرشتې شي یا د دې نه مراد هغه چې کم دی نو ګویا کې نهي عن المنکر کوونکي نفوس دي زما د قسم یې په هغه نفوسو باندې چې هغه منع کوي د منکراتو نه په منع کولو سره تاسو پوه شئ په خبره باندې نو دا د ژبې په انداز کې هم کېدلی شي نو د دې نه مراد دعات او مبلغین او علما او واعظین دي د هغې نفوس ترنه مراد دي او دا چې کم دی نو ګویا کې د مقاتلینو مسلحینو په شکل کې هم کېدلی شي څوک چې د کفر دفعه کوي تاسو پوه شئ په خبره باندې نو مراد د دې نه د هغې نفوس هم کېدلی شي نو دا درې واړه ترجمې دا به تاسو یاد ساتئ نو فرمایي فالزاجرات زجرا زما دې قسم یې په هغې نفوسو باندې یا په هغې فرشتو باندې چې هغه منع کوونکي دي باطل لره په منع کولو سره فالتاليات ذکرا زما دې قسم یې په هغې فرشتو باندې یا په هغې نفوسو باندې چې تلاوت کوونکي دي ذکرا ذکر لره د ذکر چې کم دی نو ګویا کې هغې تلاوت کوي یعنی ذاکرین یا ذاکرات فرشتې نو ان الهکم لواحد دا اوس جواب قسم دی ښه الله درې قسمونه وخوړل هغې نه وروسته فرمایي بېشکه اله ستاسو دا یک یو دی رب السماوات والارض وما بینهما ورب المشارق او دا الله رب العالمین دا رب دی د مشارقو مشارق قرآن کریم کې رب المشرق او رب المشرقین او رب المشارق دا درې واړه چې کم دی نو ګویا کې الفاظ راغلي دي نو د کوم ځای نه چې نور راخیږي مشرق الشمس نو فی الجمله داغی چې کم دی نو ګویا کې هغه پوره چې کم طرف دی هغې ته مشرق الشمس ویل کېږي نو رب المشرق والمغرب په هغې باندې اطلاق کېږي رب المشرقین یو مشرق د صیف دی بل مشرق د شتاء دی دې وجنې هغې ته څه ویل کېږي رب یو انتها ده مونږ وایو لکه په جمی کې اخیرنی نور دا چې راخیږي نو په دې ځای راخیږي او په اوړي کې اخیرنی نور چې راخیږي نو هغه ځای باندې راخیږي یعنی په جمی کې د ده دې طرف ته سفر په دې ځای ختمیږي او په اوړي کې د ده هغه طرف ته سفر په هغه ځای ختمیږي نو دې دواړو انتهاګانو ته مشرقین ویل کېږي مشرق الصيف ومشرق الشتاء تاسو پوه شئ
او مشارق په اعتبار د هر ورځې سره په اعتبار د چا سره د هر ورځې سره نو تاسو بلیدلی وي په جمعي کې دا نور بالکل سیده د دې ځای نه راخیږي او چې څومره د اوړي دا ورځې رانږدې کېږي لکه اوسو نو د هر ورځ چې کم دی نو ګویه کې مشرق جدا کېږي نو دی اوس داسې روان دی نو دې ته رب المشارق ویلی کېږي دا الله ولا دا چې کم دی نو ګویه کې دغه مقرر کړي دي مقدر کړي دي شاباش خا نو فرمایي لکه څرنګه چې د ستورو دپاره مواقع دي د دې د واقع کېدلو ځایونه دي د قمر دپاره قدرناه منازله د دې دپاره منازل دي نو دق رنگی چی کم دینو دنور دا پارا مشارق دی نو فرمائی رب المشارق ان زینا السماء الدنیا بزینت نیل کواکب بے شکا منگا خیستا کل دے آغا السماء الدنیا نزدی اسمان لرا یوڑن بنی اسمان سماء الدنیا لرا بزینت پا خائست باندے اللہ فرمائی منگا خیستا کل دے پا خائست باندے آغا خائست سشے دے الکواکب چی آغا سشے دے آغا ستوری دی الله فرمایي دا مون خایسته کړی دی په خایست باندې چې هغه ستوري دي ترجمه مې تاسو ته ځکه داسې وکړله بعضې خلق هغه ترجمه غلطه کوي د دې ځای هغه وایي الله فرمایي چې دا اسمان مون خایسته کړی دی په خایست د ستورو باندې تاسو پوه شلې په خبره باندې نو دا بزینت الکواکب چې راغلی وي نو بیا دا ترجمه ټیک وه خو بزینت الکواکب مون خایسته کړی دی په خایست سره هغه خایسته شی دی هغه ستوري دي نو بیا به ترجمه مونږ او تاسو داسې کوو تاسو پوه نه شولئ په دې باندې په دې باندې تاسو پوه شولئ که نه یو د اضافت چې کوم دی نو ترجمه کول دي او یو دا چې دا عطف تفسیر شي د الکواکب د دې ما قبل زینت دپاره نو یو دا ترجمه ټیک ده د لفظ په اعتبار سره ښه نو فرمایي وحفظا من کل شیطان مارد او وحفظناها حفظا او دا اسمانونه موږ محفوظ کړی دي په هغه بچ کړي دي په هغه بچاو باندې من کل شیطان د هر یو شیطان نه ماریدن چې هغه سرکش وي نو کوم سرکش شیطان چې دې اسمان ته راختل غواړي الله فرمایي دا اسمانونه ته موږ محفوظ کړی دي بس په شهاب ثاقب باندې په دې باندې ولو لا يسمعون الا الملأ الاعلى نو دی غوږ نشي کېښودلی لا یسمعون دی غوږ نشي کېښودلی الی الملأ الاعلى هغه بلند او بالا مجلس ته ملأ اعلا ته هغوی ته چې کوم دی نو ګویه کې دا شیاطین غوږ نشي کېښودلی ویقذفون من کل جانب او دوی ویشتلی کېږي د هر اړخ نه یسمعون اصل کې دی یتسمعون نو تا دا چې کوم دی نو ګویه کې بدل شوله په سین باندې و ادغمت السین فی السین او سین په سین کې مدغم شو نو یتسمعون نه څه شی جوړ شو یسمعون جوړ شو نو ای دا د باب تفاعل نه دی ماده د تکلف پکې پرته ده نو په ترجمه کې به هم تاسو عقته چې کوم دی نو ګویه کې معنا ملحوظ نظر ساتئ تاسو پوه شلئ په خبره باندې یعنی کو غوږ دی نو دی غوږ نشي کېښودلی نو لا یسمعون غوږ نشي دی کېښودلی الی الملأ الاعلى ملأ اعلا ته ويقذفون او دوی ویشتلی کېږي من کل جانب د هر اړخ نه دحورا دا مفعول له دی ښه د څه دپاره دوی ویشتلی کېږي دحورا دپاره د ځغلولو ولهم عذاب واصب او د دوی دپاره هغه عذاب دی واصب دائم چې هغه څه دی هغه چې کوم دی نو دائم دی نو دحورا دحره ای طرده شللو ته ویلی کېږي نو دحورا د پاره د شړلو دی ویشتلې کیږي چې دی اوس غلولې شي ولهم عذاب واصب او د دې د پاره هغه عذاب دی چې کوم دائم دی الا من خطف الخطفه مگر هغه چې هغه او تختی په تختولو سره کو څوک ترنا په دغه باندې چې کوم دی نو ګوي کې سې خبر را او تختی نو فاتبعه شهاب ثاقب ورپسې شي هغه لمبا ثاقب چې هغه پړقیدون کی وی هغه پړقیدون کی لمبا ورپسې شاتن الله رب العالمین ورپریګ دی او هغه ګایډډ میزایل دی خطا پکې نه وي ښه رسا دقه شیطان په ککر باندې ولي نو فاستفتهم اهم اشد خلقا نو ته سوال وکړه د دوی نه تپوس وکړه د دوی نه اهم اشد خلقا آیا دوی سخت دي او ګران دي په اعتبار د پیدا کولو باندې ام من خلقنا یا هغه چې موږ پیدا کړي دي مخکې چې کوم ذکر شو جنور دی او سپوږمۍ ده او فلان دی او فلان دی انا خلقناهم بېشکه موږ پیدا کړي دي دوی یعنی دا انسانان وړمبني خلق باندې من تین د هغې خټې نه لازمن چې هغه سلیختنا کوه
لازم هغه شی ست ویل کیږي چې په بل پورې انخلی مون ورته سلیخ سلیختنا کوي کنه دا وړه چې کله سلیخت واخلی کنه نو بیا انخلی په دې لاس پورې دا چنګم سلیختنا کوي دا ختم چې کله ډیر زیاته واغه غلی شي نو دا سلیختی شي بیا انخلی دا سپوشل په خبره باندې نو فرمای بل عجب ته ويسخرون بلکې تا تعجب کړي دې بل عجبت عن انکارهم زما حبیبا تا د کفار مکه ستا د نبوت د انکار باندې تا تعجب کړی دی ويسخرون او دی مسخره کوي بتعجبک ستا په دې تعجب باندې دی ټوکې کوي واذا ذکروا لا يذكرون او هر کله چې دوی ته نصیحت وکړلی شي نو دوی نصیحت نه اخلي واذا راوا آیتا او هر کله چې دوی وویني یو نشانی د قدرت د الله لره یستسخرون نو دوی په هغې پورې یستسخرون ټوکې ورپورې کوي یستهزئون وقالوا او وایي ان هذا الا سحر مبین نه دی دا مګر دا خو هغه جادو واضح دی اذا متنا وکنا ترابا هر کله چې موږ مړه شو نو آیا وکنا ترابا او شو مونږ خاورې وعظاما او اډوکي ائنا لمبعوثون نو بیا به مونږ راپورته کولی شو او آباؤنا الاولون آیا هغه پلاران زمونږ وړمبني هغه به هم راپورته کولی شي قل اوا ای حبیبا نعم او وانتم داخرون او تاسو به ذلیل یې عاجز به یی داخرون صاغرون تاسو به چې کم دی نو عاجز به یی هغه وخت کې بس تاسو هیڅ اختیار نه وي فانما هی زجره واحده نو پس دقه هي دا زمير دا مبهم دی ها او دا ما بعد تر نرستو دغه تفسیر دی نو پس بشکا هي زجره واحده دا با یو جټکه بوي یو بس دا یو جټکه غواړي نو فاذا هم ينظرون نو پس دی بوي دا احیاء چې کم دی نو ګوي کې دا موتا دا سګران کار نه دی الله فرمایي خو یو جټکه دا نو فاذا هم نو پس دا مړي ها تاسو به سره اولی کې فاذا هم احیاء دی بس شي دی به بس را ژوندي شي ښه او ينظرون او دی به بیا قتل شروع کی بس به بعض ته ګوري ناشنا لکه دا مونږ د کوم ځای نه راپاسېدو په کوم ځای کې یو ګیر چاپېره خو دنیا بدله ده وقالوا یا ویلنا هذا یوم الدین نو چې کله احساس ورته وشي نو دوی به وایي یا ویلنا ای خرابه او هلاکته زمونږ هذا یوم الدین دا خو هغه ورځ د جزا ده نو دوی ته به وویلی شي هذا یوم الفصل او دا هغه ورځ د فیصلې ده الذي كنتم به تكذبون دا هغه ده چې وایي تاسو په دې باندې تکذیب کوونکي احشروا الذين ظلموا وازواجهم فرشتو ته به الله اعلان وکړي راجمع کوي ظالمان وازواجهم او بیبیانې د دوی وما كانوا يعبدون نو ازواج نه مراد یا بیبیانې دي یا تر نه مراد اتباع دي هم مشرب خلق دي وما كانوا يعبدون او هغه څه چې و دوی عبادت کوونکي دا درې واړه قسمونه را رايوځي کوي خام دوی مرا پاسوي اتباع مرا پاسوي معبودين مرا پاسوي من دون الله ما كانوا يعبدون الله وي من كانوا يعبدون الله اونوي دي طرف ته پکې اشاره ده چې د کوم انبیا او چا عبادت کو یا د عباد الصالحين چا عبادت کو اغيب الله رب العالمين د دوی سره نه را پاسي زکا قال ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون اوي تب الله دا غم منظر مخاي نو ما كانوا يعبدون من دون الله على ود الله نفهدوهم برابر كيدوي الى صراط الجحيم اغلار د دوزخ ته وقفوهم و دروي انهم مسؤولون بشك د دوی نه تپوس کولی کیږي مالكم لا تناصرون انس شيو تاسو لرا لا تناصرون چې تاسو مدد نه کوي اوس وکي کنه د یو بل مدد د عابدین د معبودین مدد وکي د معبودین د عابدین مدد وکي کنه د قیامت پرز بل هم اليوم بلکې دوی نن ورځ مستسلمون منقادون لامرهم لامره دی بد الله رب العالمین حکم ته سرټیټی وی مستسلمون معنا سرټیټی اسلام په معنا چې کم دی نو د سرټیټولو سره نو فرمای استسلام په معنا د دقت سره نو فرمای و اقبل بعضهم على بعض يتساءلون او راولان دی بشي بعض د دین په بعض نور باندې يتساءلون او تپوس بتن نکي دا د هغه آیت سره منافی نه دی خچ فهم لا يتساءلون هغه ابتدایي چې کم دی نو ګوي کې دای چې کم دی نو هغه ابتدایي وحلت دی ها رستو چې کله دا عذابونه شروع شي په ورځ د قیامت نو بیا بدی تپوس مپوس نه سميږي قالوا واي بدا تابعين انكم كنتم تاتوننا عن اليمين اوس یو بل سره بجګړ شروع کی بشک وای تاسو چې تاسو راتل قول مونږ ته عن اليمين خد قوت او د مضبوطیا نه مراته خبره کوله یا په قسم راته خبره کوله اے متبوعین نو قالوا او بوای ورته دا متبوعین بل لم تکونوا مؤمنین بلکې تاسو نه وای ایمان راوړون کی به انفسکم به اختیارکم
برزائكم فخبل رضا باندې تاسو ایمان نه راوړل ورو موږ خدای تاسو ته نه دی ویلي وما كان لنا عليكم من سلطان او نو زمونږ په تاسو باندې سزور بل كنتم قوما طاغين بلکې وای تاسو داسې قوم چې تاسو سرکشي کوونکي وای فحق علينا قول ربنا نو پس ثابت بشي په موږ باندې قول ربنا دا متبوعين ورته وای چې په موږ باندې د خپل رب قول دا ثابت شوی دی لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين إنا لذائقون بشك منغا سكون كيو عذاب دا الله لرا متبوعين بورتوي مرا منغا پزان پخفل پا تنشن كيو أو پا منغا نزان لجي كم دينو سخت دا نفأغويناكم إنا كنا غاوين نمونغا گمراه كري اي تاسو أو بشك منغا وو پخفل باندهم گمراها فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون ندا عابدين ومعبودين بيبوي پا دقا ورز باني پا عذاب كشريك إنا كذلك نفعل بالمجرمين بشك منغم دقا شانتي كود مجرمان سرا إنهم كانوا إذا قيل لهم بشك دوي جهر قلب أوه إلي شدوي تلا إله إلا الله يستكبرون دي بتكبر كو ويقولون أو دي كافران بويل أئنا لتاركو آلهتنا آيا يومنغا بري خودون كياغا بوتان خپل لرا خدایان خپل لرا لشاعر د وجد یو شاعر نه مجنون چاغلی ونه دی بل جاء بالحق الله فرمای نه داس نه دا بل جاء بلکې درات دل کړی دی نبی علیه الصلاۃ والسلام بالحق په حق باندې وصدق المرسلین او تصدیق کړی د مخکنو انبیای کرامو انکم تاسو چې ای کافرانو لذائق العذاب تاسو سکون کیے عذاب لرا الالیم دردناک وما تجزون تاسو تبدن شي در کول کیدل الا ما کنتم تعملون مگر ده غی اعمال چې وای تاسو عمل کوون کیدا غی الا عباد الله المخلصین مگر بندگان د الله رب العالمین چې کوم خالص کړي شوی دي اولئک لهم رزق معلوم ده غی د پاره هغه رزق معلوم ده چاغه جنت ته فواکه او هغه فواکه دي وهم مکرمون او هغه تبع عزت ورکولې شي په جنات النعیم واغه جنتونو د نعمتونو کې علی سرر متقابلین په هغه تختونو باندې یو بل ته مخامخ یطاف علیهم بکأس او ګرځولې بشي په دوی باندې بکأس په هغه پیاله مم معین د چینادار اوبونا هغه اوبو کوم چې سخاکی گینا پاک صفا چینادار اوبو د چینین راوتی اوبو اغه په خپل اصل حالت کې وی نو الله فرمایي چې تا چې په دوی باندې به هم د اغه چینادار اوبونه چې کم دینو اوبه ګرځولې شي او شراب ګرځولې شي بيضاء او تک سپین بوي نو اوس ګوره د جنت د شراب الله اوصاف بیانې نمبر 1 اغه به تازه وي د دنیا شراب اغه چې کم دینو ګوي کې وخت په تیر شوی یا په کټورو کې خودلی یا په حنتم کې کی خودلی یا په مقیر کې کی خودلی یا په مزفت کې کی خودلی یا په دبا کې کی خودلی طالبانو یاد دي درته احادیث نو د دنیا شراب چې جوړي نو دا په یو کټوي کې ډیر وخت په تیر شوی الله فرمایي د جنت شراب باغې به وخت نه تیر شوی هغه به د چینی د اوبو په شانت تازه په دقه وخت چې کم نه نو ګوي کې راوځي نو بيضاء او سپین بوي او د دنیا شراب هغه سپین نه وي لذت للشاربین او خغلوړی بوي په دې کې بچ کم دینو لذت بوي پکې د سکون کو د پاره د دنیا شراب هغه چې کم دینو بدمزي وي هغه بد ذائقه وي رستو ټکتا انسان ته چې کم دینو ګوي کې مستی ورتي د دنیا شراب چې اوس کې سر بدر باندې کدوشي او سر بدر باندې ګرځي او ولاهم عنها ينزفون او نبد وي عنها د دقه کاسینا ينزفون نشکړی شي دی شراب اسکلو سربا پتا باندې دومره بیهوشی ناراضی چې تب خاو بد نه پیژنې حالان کې د دنیا شراب چې سو کوس کینو بیا خاو بد نه پیژنې عقل ورل چې کم دینو ګوې کې اول مخمور کی تاسو په شله خبره باندې و عندهم او د دې جنتیانو سرا اوس د شراب نورستو په جنت کې دویم نعمت الله ذکر کوي د حور په شکل کې قاصرات الطرف اغا حابسات الاعین قاصرات الطرف حابسات الاعین یعنی داس حوری بوی چې د خپل سړی نه علاوه ببل چاته د سره اډو ګوري نه نو قاصرات الطرف د دې نگاهونه با دا به مقصور وی صرف او صرف د خپل سړو تر حد پورې بل چاته به ګوري نه خا نو لازمی معنی مونږ کو قاصرات الطرف ټټون کی اغه نظرونه خپل لرا او عین غټو سترګو والا کأنهن دوی به په حسن او په خایست او په صفاوالی د جسم کې داسې وی بیض مکنون لکه اگئی پټې کړې شوی دا اگئی دا چې د
مرغۍ چې کم دینو ګوي کې د بڼو د لاندې پرتی او د مرغۍ د هغې بڼه تلا اوچته شوي نه وي نو په دې باندې ګرد او غبار هم نه وي لګېدلی. تاسو پوه شولې په خبره باندې؟ نو لکه څرنګه چې هګۍ پاک او صفا وي دقه رنګ یې به دا حورې دا به د خپل ښایست په اعتبار سره ګرد او غبار به پې نه وي پروت، دا به هم دقه شانتې پاکې صفا مکنون پټې کړي شوي مستور. نو فرمایي فاقبل بعضهم على بعض يتساءلون. اوس مخکې خو د دې دوزخیانو چې کوم دی نو مکالمه الله را نقل کړې وه، اوس د دې جنتیانو ډایلاګ او مکالمه الله را نقل کوي ښه، چې دا جنتیان به هم په خپل منځ کې څه خبرې کوي نو څه به کوي؟ نو هغه به دا کوي فاقبل بعضهم على بعض يتساءلون، را وړاندې به شي بعضې د دوی نه په بعضې نورو باندې او سوالونه به کوي د یو بل نه. قال قائل منهم نو ابوي وينكي دوينا اني كان لي قرين بشكو زما يو دوست. نو ما ته وګوري علامه سيوطي رحمه الله عليه لكي ويدي كي الله اغه واقعي طرف ته اشاره کوي وضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لاحدهما جنتين من اعناب وحففناهما بنخل. اغه چې کوم دین واقعا الله ذکر کوي چې یو کافرو اغه په دې خپل مال او متاع کې ډیر مستو او دا هغه سره په کاروبار کې یو شریک مؤمن وو چې هغه سره څه په لاس کې وو نو هغه د الله په لار کې په صدقه کې ورکړي وو. نو دقه مؤمن صالح به په جنت کې د جنتیانو ته خپله قصه شروع کړي، یاره زما یو ملګری وو نو انی کان لی قرین یقول او هغه به وي اینک لمن المصدقین، آیا یې ته ای مؤمنه لمن المصدقین د هغې تصدیق کوونکو نه په بعث بعد الموت باندې. نو هغه به د ډېر د حیرت په انداز کې دا سوال کو اذا متنا وکنا ترابا، هر کله چې مونږ مړو شو شو مونږ خاورې و عظاما او اډوکي انا لمدینون، نو آیا مونږ ته به بدله راکولی شي؟ قال اویل الله رب العالمین هل انتم مطلعون. نو ای دا جنتی چې کله ووایي که نه یاره زما یو ملګری او هغه به دا خبرې کولې، نو الله به تنه تپوس کی هل انتم مطلعون، ننداری کوئ تاسو ته ما د اطلاع معنا کړې وه که نه؟ یو سړی په دیوال باندې سر اوچت کې او چاته ننداره کوي، نو الله ورته فرمایي هل انتم مطلعون، د هغې سړي د هغه چې کوم دی نو د انجامې بد ننداره کوئ. نو فطلع، نو دا جنتی دی به سر ور اوچت کې. نو فرآه، نو وبیني هغې ملګري خپل لره فی سواء الجحیم، په منځ د دوزخ کې فی وسط الجحیم. تاسو پوه شولې په خبره باندې که نه؟ او د لارې منځ چونکې چې کوم دی نو ګویې کې دا نیغ وي، د دې وجې نه دا د دې نه تعبیر الله رب العالمین په چا سره کړی دی؟ په سوا سره کړی دی. نو فرمایي فی سواء الجحیم، قال نو اوبه وایي دا جنتی تالله ان کدت لتردینی، زما دې قسم یې په الله باندې ان مخفف عن المثقل کدت، نو قریبه وه چې ته لتردینی زه دې ورته او کړی وې د ځان سره، اے ملګریا دا خو ګوره که خدای نه وی منع کړی راجه کړی که نه نو زه در سره هم دې دوزخ ته ورته اوېدونکې وم تازه ورته اولم. ولولا نعمت ربي، که چېرته نه وی نعمت د رب زما لکنت من المحضرین، نو زه به هم اوس د حاضر کړی شوی وم نه، زه به هم د هغې حاضر کړی شو نه وم په دوزخ کې، اوس به زه هم ستا سره یو ځای وم. افما نحن بمیتین، آیا نه یو مونږ بمیتین؟ اوس دا جنتیان دا جنتیان به چې کوم دی نو ګویه کې په دې خپل منځ کې یو بل سره خبرې شروع کړي، اوس الله د دې جنتیانو په خپل منځ کې مکالمه کوي، مونږ خو لکه چې مړه کېدونکي نه یو که نه؟ هو که مرګ وو نو الا موتتن الاولى، زمونږ هغه وړمبنی مرګ چې هغه ختم شوی دی، معنا دا چې دا د جنت دا مزې دا به عمر برلی که نه خپل منځ کې بلیږي. افما نحن بمیتین، نو آیا نه یو مونږه مړه کېدونکي؟ الا موتتن الاولى، مگر په هغې مرګ وړمبنی زمونږ باندې چې هغه د دنیا واله مرګ و. وما نحن بمعذبین، او نه یو مونږه معذبین، مونږ خو به د دې ځای نه اوباسل کېږو نه که نه؟ خپل منځ کې به د یو بل سره دا مکالمه کوي ښه. ان هذا لهو الفوز العظیم، بېشکه دا مذکور دا دایمي او ابدي جنت، لهو الفوز العظیم دا کامیابی لویه ده، لمثل هذا الله فرمایي لمثل هذا د مثل د دې جنت لپاره، فليعمل العاملون عمل دي وکي عمل کوونکي، اذلك خير النزلا آية دا جنت بهتر د ملمستيانا، ام شجرة الزقوم يا اغون د زقوم، انا جعلناها فتنة بشك منغا غرزولي دق الزقوم وللغا فتنة ازميخ او ازمايش للظالمين د كافران د پارا. الله فرمائي چه کل دا منغا دا وحي پا ذریعه باند كافران تا اويلا چه پا دوزخ كبا يوشنا ونا ولاري
نو اغي چې کم دی نو په دې پورې ټوکې شروع کړلې په اور کې ونه راختل دا به څنګه ونی په اور کې هو ونې سوځي ونې پکې راخیږي نه او شنې کیږي پکې نه الله فرمایي همدغه ځای مې ورله ده امتحان کو انها شجره بشک دا یو ونه ده تخرج فی اصل الجحیم چې دا براوزی پاغه ویخ د دوزخ کې طلعها كأنه رؤوس الشياطين او تیغ د دا بداسی وی داس بدتر شکل والا بوی كأنه رؤوس الشياطين لکه چې دا د سرونه د پیریانو یا سرونه د مارانو نو د دې دا تیغ چې کله راوخی جی دا به دومره هیبتناک وی دومره وحشتناک بوی چې د لری نه بشړی تخکاریږي چې دا د مارانو سر دی یا دا د جناتو چې کم دی نو ګوای کې د پیریانو د شیاطینو چې کم دی نو ګوای کې سده دا غي سر دی عرب وبا هر بد شکل سیز له تشبیه تشبیه ور کوله د راس الشیطان سره نو الله هم دا غي هغه محاوره استعمال کړي لخه کانه رؤوس الشیاطین فانهم لاکلون منها نو پس دی بوی خړون کې د دقه زقوم نه فمالئون منها البطون او دی بډکون کې د دینه البطون خېټولرا اصحاب التفسیر دنیا کې د دقه زقوم مثال دا ورکلې ده د تور سره تور موږ لیدلې چرته په دې قبرستانونو کې اکثر وي په دې شړو ځایونو کې وي یو قسم معمولی نری باریک غنوي پکې چې دی د وجود سره دی اوله کې درنو اغه ځای بنو شروع دومره زهریله شیز دی معمولی غوندې ها نو چې په خېټه باندې چا دقه غنی او خړلې نو بیا به صحه او سکیفیت وي او دا خو د دنیا داغي مثال نشي کېدلې اس پوښلې په خبره باندې که خو د عالم اخرت چې کم دی نو ګوې کې دنیا دا ها عالم اخرت خو جدا دی عالم دنیا خو جدا دی لکه سرنګ چې زمونږ دا میوې دا چې کم دی نو ګوې کې د جنت د میوې صرف پټو کافی دا پټو سټیټ دی نو اس پټو سټیټ ځان لسیز دی اوریجنل شي ځان لسیز دی اس پوښلې نو د قرنګ چې کم دی نو ګوې کې د زقوم دا ونه کو دغه شي نو دا صرف دا وی پټو سټیټ دی اوس اصل به څومره سخت وي چې دا فوټو سټیټ دومره خطرناک دی چې د جسم سره اولګي په هغه ځای باندې نو را اوخیږي تاسو په بالکل واړه واړه باریک باریک تاسو به لیدلی کنه اسره غونډه داسې دغه پکې هم وي داسې هغه میوه دغه غونډه پکې وي دغه نه دغه سیزونه د تار توشي وي را توشي وي او داسې سپېړې سپېړې پانی وي لیدلم دی کنه او چې علاوه دغه کې نو سپین غونډه نو تر نو مرو ځدان نو هم ډیر خطرناک دی دم چې په جسم باندې اولګي دا چول غونډه نو هغه زه پوخ شي سور شي نو دا دومره خطرناک چې د دې پټو کاپی دومره خطرناک دنو چې هغه اوریجنل به بیا لا سمره خطرناک دی فرمایي ثم ان لهم عليها لشوبا من حمين نو بیا به وي د دې جهنم یانو د پاره عليها د دې زقوم د پاسا لشوبا هغه ګډون ملاوت من حمیم د سسیزو د هغه حمیم نه دا سړی چې کله دا اخري نو دنه دا دغه به چې کم نه دا مایده به را اوخټ کیږي نو دې به وي چې تګه ما نو دې به د دوزخ نه را او باسلی شي بهر یو طالب تا هغه طالب کې به د دې دوزخیانو بول او براز د دوی نوونه د دې وینه د دې خولې دا به ټول پټولا دا به په یو طالب کې چې کم نه را جمع کیږي نو الله فرمایي چې دغه زقوم د پاسه به مونږه دغه ګرم او بدخویا او بدرنګا او بد ذائقه دا سیس دا په کوم نه غوي کې مونږ اوس کو نو فرمای لشوب من حمیم شوب ګډوډوالی ته ویل کېږي د دې د پاسه په ورګټ شي من حمیم اغه حمیم ثم ان مرجعهم نو په دغه طالب کې چې په الله دا حمیم اوس کوي نو دا غلطه به پاتې کی نه بیا به دوزخ ته وردی کوي نو بیا واپس د دوی له اله الجحیم خامخا دوزخ ته را انهم الف او اباهم ضالین بشک دا دوزخیان الف او اباهم ضالین دی مندلو لارا نو خپل لارا گمراه وهم على اثارهم دا دوزخیان واثار د دقیق خپل لارانو باندې یهرعون یسرعون ومند کړي شوی وو دیم پاغه باندې زغلول شوی وو ها چې دا مده پلار نکلار د پدې باندې زی شاباس شیطان ورل دی کور کړي وا ولقد ضل قبلهم اكثر الاولين وبتحقيق سره گمراه شوی دی وړاندې د دوینه اکثر دا غوړم بنو خلقنا ولقد ارسلنا فيهم منذرين فانظر كيف كان عاقبه المنذرين الا عباد الله المخلصين ولقد نادانا والسلام تا وتحقيق سره आवाज کړه د مونږ ته نوح عليه الصلاه والسلام لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين دا سپوشلې په خبره باندې نوح عليه الصلاه والسلام الله رب دعا وکړه رب لا تذر على الارض من الكافرين
ديارا خدای دې قوم مې ډېر خفه کړی ما الله دې هغې دعا ذکر کوي نو نادانا مونږ ته آواز کړی دی نوح نوح علیه الصلاة والسلام نو فلنعم المجیبون نحن نو بس مونږه څه ډېر بهتر چې کوم دی نو آواز اورېدونکي او منونکي یو د هغه هغه دعا مو څه کړله قبوله کړله نو ونجیناه اهله نجات مدته ورکو اهل د ده ته من الکرب العظیم د هغه لوی غم نه چې هغه څه شی وو اغا ډوبېدل وو په اوبو کې وجعلنا ذریته هم الباقین او مونږ وګرځو اولاد د نوح علیه الصلاة والسلام لرا هم الباقین ام دی باقی پاتې کیدونکي نو بس اولاد د نوح علیه الصلاة والسلام په دنیا کې باقی پاتې شو سام حام یافث حدیث مبارک کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د سام نه الله عرب آباد کړل دا د عربو نیکه دی او د حام نه افریقا الله آباد کړل او د یافث نه روم او یورپ چې کوم دی نو ګویا کې دا څه شو دا ترنه آباد شو ایشیا دا د سام او د حام د دواړو ترمنځ چې کوم دی نو ګویا کې تقسیم نو نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې دا ټول دنیا د نوح علیه الصلاة والسلام د هغې اولاد نه آباد شوله د دې وجې نه وجعلنا ذریته هم الباقین د دې آیت کریمه تفسیر نبی علیه السلام پخپله په دقې حدیث کې وکړو وترکنا علیه فی الاخرین او موږ پرېښودلو په ده باندې په دې نوح علیه الصلاة والسلام باندې په هغه ورستنو کې څه شی هم پرېښودلو ثناء حسنا ثناء حسن هم پرېښودلو نو هغه څه شی دی سلام علی نوح فی العالمین هغه ثناء حسن څه شی دی هغه دا دی هر څوک چې راتلو نو سلام علی نوح فی العالمین جمله به یې ویله زموږ د طرف نه دې سلام وي په نوح علیه الصلاة والسلام باندې په عالمینو کې انا کذلک نجزی المحسنین انه من عبادنا المؤمنین ثم اغرقنا الاخرین وان من شیعته لابراهیم او بېشکه د ډلې د نوح علیه الصلاة والسلام نه ابراهیم علیه الصلاة والسلام دی شیعه دا هم فکر ده هم فکر خلق و جماعت ته ویل کیږي نو دا د ابراهیم علیه الصلاة والسلام فکر دا بعینه د نوح علیه الصلاة والسلام فکر و په توحید کې ځکه انبیای کرام ټول په دغه فکر کې یو وو نو ان من شیعته او بشک د ډلې د نوح علیه الصلاة والسلام نه ل ابراهیم دا خامخه ابراهیم علیه الصلاة والسلام وو د دواړو ترمنځ صاحب د جلالین لیکلی دی 2000 شپږ سوه او سلویخت کالا دا چې کوم دینو فاصله وه د نوح علیه السلام او د ابراهیم علیه الصلاة والسلام منځ کې پکې حضرت صالح او حضرت هود دا چې کوم دینو ګوایي کې انبیا هم تیر شوي دي په دې منځ کې د دواړو اس جا ربه په هغه وخت کې چې ده راتللو کړل رب خپل ته چې دی راغی رب خپل ته بقلب سلیم په صفا زړه باندې بقلب سلیم په صفا زړه باندې بس د شرک نه چې کم دینه ګوایي کې دغه زړه چې کم وو دا محفوظ کړی شوی وو نو خپل رب ته چې کم دینه ګوایي کې په صفا زړه سره راغی نو اذ قال لابیه نو په هغه وخت کې چې وای ویل پلار خپل ته وقوم یې قوم خپل ته مازه تعبدون تاسو د څه شي عبادت کوئ دا استفهام توبیخ دی ښه تاسو د څه شي عبادت کوئ اوس دا د عبادت مستحق دی افکن الهه دون الله تريدون آیا دروغ د دروغ خدایان علاوه د الله نه تريدون تاسو غواړی نو عبارت به د تاسو چې کوم دی نو په تقدیم تاخیر سره به دا به تاسو داسې ولګوئ ښه اتوریدون الهه دون الله افکا ښه آیا نو تاسو غواړی هغه خدایان علاوه د الله نه په دروغه باندې په دروغه باندې د الله نه چې کوم دی نو ګوئ کې علاوه نور خدایان په خدایۍ سره نیسئ نو فما ظنكم برب العالمين نو څه دی ګمان ستاسو په رب العالمین باندې نو فنظر نظرة في النجوم نو مفسرین لیکلی دي وی د ده د قوم یو تهوار وو او اغی روان او اغی خپل اختر لا خپل میلې ته نو دی د ځان سره به وستلو نو د ورته عذر بیانولو په زړه کې دا پرته وه چې کله دوی میلې له لاړ شي نو د دوی دا بوتان به چې کوم دی نو ګویه کې د دې نه به دا سرونه کټ کومه او دا به ختمومه نو بیا یې بانه یې کتله نو د بانې دپاره یې داسې باره چې کوم دی نو اوس ماخوستن وخت دی بر اسمان طرف ته یې وکتل د ستورو طرف ته پوه شولې په خبره باندې نو دوی ته یې چې کوم دی نو ګویه کې یو قسم دا تأثر ورکو چې زه لږ سوچ کوم په دې ستاسو په دې خبره کې نو بر یې داسې وکتل نو فقال انی سقیم نو وویل یې زما د طبیعت ټیکون دی نه دی تاسو لاړ شئ تاسو دې خپل اختر له لاړ شئ او زه به درنه پاتې شم نو الله رب العالمین هغه منظر ذکر کوي نو فنظر نظرة فی النجوم نو نگاه یو کړله یو نگاه قتل یو کړل یو قتل فی النجوم په ستورو کې بعض علما وایي
وي فقال اني سقيم دا ابراهيم عليه الصلاه والسلام توريه وكلا ها لك چې دا تاسو د بوتانو کوم عبادت کوي په خپل میله کې نو د دین ماته د زړه ډیر تکلیف را رسیږي نو انقباض طبيعي ها د زړه تکلیف دا غینه تعبیر وکړه په داسې الفاظو باندې چې دا مخاطب تر نه جسمانی تکلیف فهم کی نو انی سقیم ورته وي تاسو په شل اندې ته توریه ویلې کی چې د ویون کې مقصد یو وي او د اوریدون کې فهم تر نه بل وي دې ته توریه ویلې کی نبی علیه الصلاۃ والسلام کړی دا او چې کله ته یو عمل چاته دې سه خې چې ستا مقصد تر نه یو وي او غت تر نه فهم بلکې نو غیته ایهام ویلې کی په قول کې چراشي نو توریه او په فعل کې چراشي نو سشي ایهام نو علما فرمایي چې فنظر نظره فی النجوم دا د ایهام د قبیلې نو ها ځکه دوی په دې ستورو باندې یقین لرلو نو ابراهیم علیه الصلاه والسلام دوی ته یو دا تاثر ورکو دوی ترې نه دا فهم کړل چې یاره د دې ستورو طرف ته وکتل نو ستورو ورته د بدن حقیقت حال ښکاره کو چې ته بیمار یې ته مزه هغوی ترې نه دا فهم کړل تاسو پوه شوئ په خبره باندې که نه او ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام هغه ترې نه دا مقصود نه و هغه اسې فکر او سوچ چې کوم دی نو ګوایي کې کونو بره وکتل نو کله کله چې سړی یو خبره کې سوچ کوي نو داسې بره غوندې وګوري تاسو پوه شوئ په خبره باندې ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام دقسې وکړله نو دا فنظر نظره فی النجوم ایهام شو او دا فقال انی سقیم څه شو دا توریه شوله او دا خو حدیث مبارک کې راغلی دی چې ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام دا لفظ د توریه په طور باندې ویلی ثلاث کلمات تاسو هغه حدیث ترته یاد دی نو فرمایي وقال انی سقیم نو وی ویل زه بیمار یم او ما ته وګورئ دا بانه یو ورځ ما هم کړی ده نو موږ تلو ایران ته په یو پارلیماني وفد کې او هلته چې کله موږ لاړو نو د خمینی قبر له چې کوم دی نو زمونږ هغه ورته وردای کې ښودلی وو چې تاسو به د خمینی مزار ته ځه نو ما چې په هغه ورځ باندې سحر په هوټل کې هغه خپل شډول وکتلو نو په هغې کې لیکلي وو زیارت حرم حیران شو خدای په ایران کې حرم د کوم ځای نه راغی نو ما هلته چې کوم هغه زمونږ سره ایرانی دغه و کس و خدمت لپاره د زمونږ د سفارتخانې د طرف نه موږ سره مقرر شوی په هوټل کې نو ما ته مې تپوس وکړو ما اینجا حرم کجاست دلته حرم چرته دی ما ته شما نه میفهمی ته نه پوهیږي چې حرم چرته دی زه نه پیژنم ما ته ویوی دا خو ای حرم امام خمینی است ما خدای پاک دې باندې ګواړه وا خمینی قبر ته چا حرم ویلې دی نو بهرحال ما پسې دا ملګري اسد قیصر صاحب و دی رالل کمرې کې ځان ځان رومونو وی چې ځو مفتي صاحب نو ما یې چرته ځو وی چې ځو د خمینی قبر ته ځو مزار ته ځو نو ما ورته زه خو نظم زما د طبیعت ټیک کوم د بیمار سقیم کوزه شو ما کاغی شو و زما خبره نه خامخا به زموږ سره ځي نو بیا وی زه ټیک ته د دې دپاره را سره را لاړ شه چې په لاره باندې را ته حقیقت حال خو لکه ښکاره کې کنه چې ته ولې نه ځې او دا څه وجه ده او د دې خلقو عقاید څه دي او نو زه په دې لاره لاره باندې چې تلمه نو دا کشف الاسرار نه دی نو دا د خمینی کتاب دی نو د دې ډېرې زیاتې حوالې په دې لاره لاره مې هغې ته چې کوم دی نو په دې دا مې ورته وویل نو چې هلته لاړو اتفاقیاتو د مانځه ټیمو هغې وي دلته مونځ کوو په دې پسې به مونځ کوو نو ما ورته زما خو دا طبیعت بالکل ټیک نه دی واپس ځو هلته به مونځ کوو بل خپل هوټل کې به مونځ کوو نو بیا مې ورته هلته بانه وکړل فقال انی سقیم نو بهرحال را روان مې کړل په لاره لاره باندې دغه هغې ته مې چې کوم دی نو حقیقت حال دا مې ورته ښکاره کړو نو بهرحال فرمایي نو فقال انی سقیم وویل ابراهیم علیه الصلاة والسلام زه بیمار یم فتولوا عنه مدبرین نو دی اعراض وکړو د ده نه واوړېدل د ده نه مدبرین شاکوونکي په خپل سفر باندې روان شو دی یې پرېښودلو نو فراغ الی آلهتهم دی ورننوتلو هغه خدایانو د دوی ته چې په کوم ځای کې به خدایان پراته وخا هغې ته ورننوتلو د دې هغه عبادت خانې ته نو فقال نو وی ویل ابراهیم علیه الصلاة والسلام الا تأکلون آیا تاسو خورئ نه خورئ که نه دا مخې ته مې چې څه پراته دي ما لکم لا تنطقون څه شوي دي تاسو لره تاسو خبرې نه کوئ جواب هم نه راکوئ عجیبه خدایان یې نو فراغ علیهم نو ورننوتلو علیهم په دوی باندې ضربن په وهلو سره بالیمین په خلاص باندې واقبلوا الیه یزفون هغې چې کله راغلل
او د خپل خدایانو ټول کوتره ولیدل، نو راوړان دي شو پر ابراهیم علیه السلام باندې یزفون په منډه باندې د طرف ته چې کم دی نو ګوای کی منډه را وهله. کله کله یو سړی په یو کار کې رغبت لري کنه، نو په شوق او رغبت سره چې کم دی نو هغه طرف ته منډه را وهي. یزفون زفا دخل فی الزفاف، دا واده کله سړی چې کور ته په کومه جذبه روان وي کنه، د دې نه تعبیر کیږي په زفا سره. تاسو پوه شلې په خبره باندې کنه؟ نو دې کو بیا په پړو ری سارې نوم نه ری ساریږي. دې بیا چې کم دی نو ویترم په جمعات کې نه کی ویتر نه دې کور ته ځي بیا. تاسو پوه شلې په خبره باندې؟ نو یزفون معنا دا چې دوی چې کم دی نو ګوي کې په خپل رغبت سره د دنه د انتقام اخیستلو د پاره منډه را وهلې. نو قال اویل ابراهیم علیه السلام اتعبدون ما تنحتون، آیا تاسو عبادت کوئ د هغه بوتانو چې تاسو یې تراشئ؟ والله خلقکم وما تعملون، الله پیدا کړی دی تاسو او هغه څه چې تاسو یې جوړوئ. وما تعملون وما تصنعون، الله تاسو هم پیدا کړی او دا بوتان هم پیدا کړی دی، الله د دواړو خالق دی. نو قالو دی اویل ابنوا له بنیانا، جوړ کړئ د ده دپاره یو تعمیر، اے یو آتشکده ور لجوړه کئ چې اور پکې مونږ ډېر بل کړلی شو. نو فالقوه فی الجحیم، ور چوی د لره فی الجحیم په هغې اور کې. نو فارادو به کیدن، نو دی اراده وکړله په ده باندې د هغې تدبیر جوړولو، بس په ده باندې دغه منصوبه سازه کړله. نو فجعلناهم الاسفلین، نو مونږ وګرځول هغې لره الاسفلین مغلوبین، لاندې مو وګرځول. معنا دا دوه کسان چې په پرځولو ورشي او یو را وپرځي نو دے ناکام شي کنه، نو الله فرمای فجعلناهم الاسفلین، نو مونږ وګرځو دقې کافرانو بت پرستو لرا مغلوبه مغلوبین، دا مو چې کم دی نو مغلوبین کړلو. او دې مو پی درپاسه کو، دې مو پی چې کم دی نو ابراهیم علیه السلام مو پی سکو، هغه مو پی زوره ورکو. نو وقال، نو بیا وویل انی ذاهب الی ربی، بشک زتلون کما خپل رب طرف ته، یعنی د دې دارالکفر نظم بس دی، نور چې کم دی نو ګویه کې شام طرف ته هجرت کوما. سیهدین، نو زر به چې لار به برابر کی ماته الله رب العالمین، دی لاړ شو. نو په دې چې کله لاړ شو نو هلته یې دعا وغوښتله، رب هب لی من الصالحین، خدایه ډالۍ که ماته د هغې صالحینو نه. الله زما دا بیبي دام چې کم دی نو بوډۍ شوې ده، او زم د شپږو اتیاو کالو په عمر کې یمه، نو خدای اولاد را لرا که اولاد مې نشته دی. نو فبشرناهو، مونږ زیره ورکو ابراهیم علیه السلام ته بغلام، په یو الک باندې حلیم، چې ډېر بردباره و. د چا نه؟ د هاجرې نه. دی چې کله د مصر چې کم دی نو ګوایي کې بادشاه ته لاړ شو، او حضرت دغه چې کم دی نو ګوایي کې سارا دا ورسره وه، او د مصر بادشاه بار بار هغې ته لاس را غځولو او لاس شل کېدو، تاسو هغه حدیث په تفصیل سره ویلی دی. نو اخره کې هغه ډېر زیات متاثره شو، خپله لور هاجره دای چې کم دی نو هغې له د خدمت دپاره ورکړل چې دا د ځان سره روانه کړه، او تاسو چېرته ډېر نیکان خلق یی. نو حضرت ساره را ولګېدله، او هاجره یې هبه کړله د وینځې په طور او د خادمې په طور باندې ابراهیم علیه السلام ته. ابراهیم علیه السلام هغه آزاده کړله، او بیا یې ورسره نکاح خپله وتړله. نو حضرت ساره د هغې نه ورله، د حضرت هاجره د هغې نه ورله الله رب العالمین اولاد ورکړلو. څوکو؟ اسماعیل علیه السلام. فلما بلغ، بس هر کله چې ورسېدلو دقه بچه دقه اسماعیل علیه السلام معه د ابراهیم علیه السلام سره، السعیا د تللو، چې لاغه د تللو قابل قدری شو وو کالو ته. یو روایت ته دیارلس راغلی دی. قال اویل ابراهیم علیه السلام، یا بنیا ای زویه، انی ارا فی المنام، بېشکه زه وینم په خوب کې، انی اذبحک، چې زه ذبح کوم تا لرا. نو فانظر ماذا ترا، ته وګوره ته څه اینې. نو دا سوال دا د مشورې په طور نه و کړی، د تردد دپاره ښه چې ته منې حکم او که نه منې. دا صرف او صرف د دې خپل زوی امتحان اخیستلو. نو هغه هم نبی ابن نبی دی، اگر چې دی ماشوم، خو الله ورله دومره علم او پوهه ورکړې وه چې زما دا پلار ابراهیم دا خو نبی دی، او د نبی خوب دا چې کم دی نو ګویه کې د وحي حصه وي، لهذا دا د الله د طرف نه چې کم دی نو ګویه کې حکم راغلی دی چې دی سکه دی ذبحک. تاسو پوه شولې په خبره باندې؟ اوس دا حکم ابراهیم علیه السلام ته الله رب العالمین د وحي په ذریعه او د جبریل امین په ذریعه هم کولی شو، خو د خوب په ذریعه ورته وکړو. دا ولې؟ ځکه چې دا دومره باریک سبب د وحي، چې
چې خوب دی آیا دې په هغې باندې چې کوم دی نو دومره لوی اقدام ته تیاریږي او کنه تیاریږي د ده چې کوم دی نو ګوایي کې د خلت امتحان الله اخلي د ده د دوستۍ امتحان الله اخلي نو فرمایي یا قال نو وویل ورته هغې زوی یا ابتي اے پلاره زما افعل ما تؤمر کوه هغه څه چې تا ته یې حکم کولی شي ستجدني انشاء الله من الصابرین زر ده چې ته به ممي ما لره خو چېرته وغوښتله الله رب العالمین من الصابرین د صابرینو نه نو دا یې ونه وي چې ساصبر علی ما تقول ان شاء الله بلکې وی ویل چې زه به د صابرینو نه دې طرف ته اشاره ده چې دنیا کې به نور خلق هم داسې وي چې هغه به چې کوم دی نو ګوایي کې د الله رب العالمین په حکمونو باندې صبر کوي او هغه صابرین زه به د هغې سره یمه معنا دا د قیامت په ورځ به الله د هغې صابرینو په ډله کې اسماعیل ذبیح الله هم راباسي تاسو پوه شلې په خبره باندې د څومره چې کوم دی نو بلیغ کلام یې وکړو نو فرمایي ستجدني ان شاء الله من الصابرین فلما اسلم وتله للجبین نو پس هر کله چې دی دواړو سر ټیټي شو دواړه وتله للجبین او راوی پرځو د اسماعیل علیه الصلاة والسلام لرا للجبین هغه تندي باندې نو مفسرینو لیکلی دي تفسیر مظهری هغه لیکلی دي چې دې چې کوم دی نو ګویا کې بیخي پړمخې کړی نه وخه په ډډه باندې سملو نو چې په ډډه څوک سملې نو د ده د تندي دا یو کناره دا د ځمکې سره ولګي نو وی جبین لفظ الله استعمال کړی دی ځکه چې د تندي په منځ باندې سملولی وی بیخي پړمخې تاسو پوه شلې په خبره باندې که نه نو دا بیا چې کوم دی نو ګویا کې د تندي دا منځ دې ته جبهه ویلې کېږي نو فلما اسلم وتله للجبین په ځای باندې للجبهه ځکه د تندي منځ ته څه ویل کېږي جبهه تاسو پوه شلې په خبره النقطة البيضاء في جبهة الفرس تاسو ویلي دي که نه دې ته جبهه ویل کېږي بالکل د تندي دې منځ ته او دې سیډ ته چې کوم دی نو جبین ویل کېږي نو دا اسماعیل علیه الصلاة والسلام په ډډه باندې سملو او بعضې روایاتو راغستې دي د تفسیر مظهري تفصیلی واقعیا چې کوم دی نو ګویا کې ذکر کړې ده چې ابراهیم علیه الصلاة والسلام یې کله سملو دا اسماعیل علیه الصلاة والسلام یې کله سملو نو دی ورته وی دا جی دا خو د الله حکم دی خو ته هم بنده یې او پلار په دې زوی باندې ډېر زیات خفه کېږي نو ما چې کوم دی نو ستونی ستا غمه سملوه ما په ډډه سملوه چې زما دا مخ چې کوم دی نو ستا نه پناه وي هسې نه چې شفقت پدري ستا په زړه کې راشي او د الله په دغه حکم کې چېرته لغزش پیدا نشي او بیا ورته وی چې دا جی زما دا زما چې کله ذبحه کې نو دا چاړه در سره ښه تېره کړه چې ما ته چې کوم دی نو د ذبحې په دوران میلاو نشي او بیا ورته وایي وایي زما د ذبحې نه وروسته به زما دا کمیس زما مور له اوسې نو کم از کم د بوډاوالي په حالت کې بوډا بوډۍ ته الله یو زوی ورکړی دی نو هغه زوی چې د دنیا نه رخصت شي د دا ډېر د درد خبره ده نو زما دا مور به کم از کم خپل زړه ته تسلي او اطمینان ورکړي زما په دې کمیس باندې نو زما د وینو نه د څښاک کمیس به زما مور له اوسې او هغه به پ چې کوم دی نو ګویا کې خوشحاله کړي او هغه به پې مطمئنه کړي نو بهرحال فرمایي ونادیناهو آواز وکړو په ابراهیم علیه په ده باندې ایا ابراهیم اے ابراهیم علیه الصلاة والسلام قد صدقت الرؤیا په تحقیق سره تا رښتیا کړلو خوب لرا ابراهیم علیه السلام والسلام چاړه را کاګل کار یې نه کو الله تعالی دې د تمبې د تامبې چې کوم دی نو ګوې کې اوس ادر وړول ابراهیم علیه السلام والسلام په دې وخت کې پریشان شو خفه شو یک دم چې وکتل لاندې چې کوم دی نو ګوې کې یو ذبح کړی شوی ګډورې پروت دی دا ګډورې دا هغه چې کوم دی نو مفسرینو لیکلي دي دا د جنت نه الله را لېږلی و او یو روایت دا دی چې حابیل کومه قربانی کړې وه د کوم ګډوري دا الله هغه ګډوري چې کوم دی نو ګویا کې رالېږلی و نو فرمایي انا کذلک نزل المحسنین ان هذا لهو البلاء المبین وفدیناه بذبح عظیم الله فرمایي او بدل کړلو مونږ دقې الک لرا بذبح عظیم په هغې مذبوحې لوی باندې ذبح مذبوح عظیم لوی لوی په اعتبار د مکانت او د مرتبې سره نو ډېر لوی قرباني مور چې کوم دی نو د دې په بدل باندې راولېږله د جنت نه چې هغه هغه ګډوړې وترکنه علیه فی الاخرین او پرېښودل وکړل مونږ په دې ابراهیم علیه الصلاة والسلام باندې په ورستنو وکې فناءه الحسن
دد هغه چې کوم دی نو ګویا کې هغه مدح او تعریف ورستنو قومونه کې الله فرمایي موږ پرې خودلو سلام علی ابراهیم انا كذلك نزل المحسنين انه من عبادنا المؤمنين وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين أمزير وركل إبراهيم عليه الصلاة والسلام تا وإسحاق عليه الصلاة والسلام مان دي نبيا جدي من نبيهم وي من الصالحين ودى صالحين ونبهم وي زكاة دعاء مختلف ورب هبلي من الصالحين الله فرمي ما ورطهم چكم لنا بوئيكي دا حضرت سارانا إسحاق عليه الصلاة والسلام هبكو أو وباركنا عليه أم بركة ورشوريو فدي ابراهيم عليه الصلاه والسلام باندې بتكثير ذريته برکاتهم ولا چولې سمانا یعنی دا اولاد مونږ ډېر کو بس رب هب لي من الصالحين دعاء الله قبول کړلا وعلى اسحاق او برکت مولا چولې په اسحاق عليه الصلاه والسلام باندې زکر اسحاق عليه اکثر انبیاء دا په نسل له اسحاق عليه الصلاه والسلام کې الله راولې ګل نو فرمایي ډېر برکت مور تور کو ومن ذريتهما محسن او د اولاد دې دواړو نه محسن و ظالم مؤمن هم شته او کافر هم شته ظالم لنفسه مبين واضح او ښکارا بس په دې د دې په اولاد کې چې کوم دي نو مؤمنان هم شته او وروسته خلکو پکې بیا کفر هم کړی ولقد مننا على موسى وهارون او په تحقیق سره موږ احسان کړی په موسی او په هارون علیهم الصلوات والتسلیمات باندې مننا علیهما بالنبوته ونجیناهما وقومهما من الكرب العظیم او موږ نجات ورکړی دې دواړو ته قوم دې دواړو ته راغی لوی غمنا ونصرناهم فکانو هم الغالبین او موږ مدد کړی د دوی نو پس دوی شوي وو د هغې غالبینو نه واتیناهم الکتاب المستبین او ورکړی موږ دې دواړو ته هغه کتاب واضح وهديناهم الصراط المستقيم وتركنا عليهما في الآخرين سلام على موسى وهارون إنا كذلك نجزي المحسنين إنهما من عبادنا المؤمنين وإن إلياس لمن المرسلين أو إلياس عليه الصلاة والسلام أم المرسلين نو إلياس عليه الصلاة والسلام دا حزقيل نورستو أو دا اليسع دا غنى مخي دا بني إسرائيل وجي كم دينا بويكي النبي الله مبعوث كرم أو دا قردن علاقه جلعان باغی کی چې کومه نه وایي کی هغه کې دې پیدا شوه نو الله رب العالمین دې د خپل انبیای کرام نه چې کومه نه وایي کی ګرځول نو فرمایي ان قال لقومه الا تتقون په هغه وخت چې د اوه خپل قوم ته تاسو نه یریږي اتدرون بعلا آیات زرا بلی بعلا دغی بعل بدلرا وتذرون احسن الخالقین او تاسو پرې کوي هغه بهتر د خالقین لرا الله جاء الله رب العالمين دي ربكم رب آبائكم الأولين رب ستاسو دي ورب دا لا را مستاسو لنبنو دي فكذبوه دي تكذيب كو دهوا فإنهم لمحذرون نفس دقا كافران لمحذرون دا مخابا دا بخام خاوي حاضر كده شوي لمحذرون في النار نو إلا عباد الله المخلصين مگر آغا بندگان دا الله چكم خالص كده شوي دي وتركنا عليه في الآخرين سلام على إلياسين دلتا الیاسین جمع الله را وړی دا متبعین دا وی دا وی اتباع هغه پکې چې کوم دی نو وایي کې الله شامل کړل نو الله یوازې په نبی باندې سلام نه را دیږي دا هغه نبی په پیروکارو باندې هم سلام را دیږي نو سلام علی الیاسین ان كذلك نزل المحسنين انه من عبادنا المؤمنين وان لوطا لمن المرسلين او بشك لوط عليه الصلاه والسلام ده انبياء كرام لا نرى لكل شعوب برامها واذ نجيناه واهله اجمعين الا عجوزا في الغادرين ثم دمرنا الاخرين وانكم لتمرون عليهم وانكم او تاسو اي اهل مكه لتمرون عليهم تاسو تيريجي عليهم اي على ديارهم ده لوط عليه الصلاه والسلام ده قوم فدي كل بعد تاسو تيريجي مصبحين په وخت سبا کې په دې حال کې چې تاسو سبا کوونکی یې یعنی برانا ورځ باندې تاسو د دې په لیکلو باندې تیریږئ چې کله تاسو شام ته سفر کوئ نو په دې خپلو بړېدلو سترګو باندې د دې د وران شوي کردرات نه وي نه وبالله افلا تعقلون او د شپې د ورځې پېځئ او د شپې پېځئ افلا تعقلون آیا تاسو عقل نه لرئ وان یونس من المرسلین او بشک یونس علیه الصلاه والسلام هم د رسولانو نه ابقا الى الفلک المشحون هغه وخت کې چې دی وتښتېدلو هغې کشتۍ ته المشحونې چې هغه ډکه وه مخکې نه ډکه شوې وه سورلۍ پکې پوره وي یونس علیه الصلاه والسلام مې ولیدو یاره بس څه غوندې سړی دی دی ملا سره مولانا صاحب زما سره په کېنو دی یې ورنه ورکړئ نه ملا خو خلک هسې ګوډه ته خېژي که نه نو ځان سره یې چې کوم دی نو کشتۍ ته ورخېژو نو هغه کشتۍ چې منځ ته شوله هغه ډېره ډکه وه په ډوبېدو شوه یار وی یو کس ترنه کمو دا برداشت نشي کولای څوک ترنه کم کو نو بس دا یونس علیه الصلاه والسلام ټیک ته نو دې سیټ نه و دې راخته لې ها وی نه دا خسړې ښکاریږي ای خسنه بو
ورواجو خسنه ورواجو فساهما خسنه ورواجو فكان من المدحضين نفس ديشو دهار مغلوبيننا مدحضين اتحاس تكم دينا قوية ازلاق طويل هي خويدل نو دي دار خويدل وشونو معنى دا تبسون ده خسنه بكرا راو خطلو خا نفل تقمه الحوتو ندل اعتقل ورکرده لان دي ورطاوكو نو ورائي قردو دلرا فلتقمه الحوت اخذه الحوت لقمه نو بس دچ کمنه گویا کی د مئی نوړی کړو دلرا د مئی په خله کې سروي خرج دی پاتیو او هو مولیم او د ملامت کوون کیو نفس پر لرجیا دا کار میټک نه لګړي نو فلولا انه کان من المسبحین نو کچرت نه و دا یونس علیه السلام د تسبیح وین کنا بالي خلد ميكي لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين نوي ويلي نو لا لبث في بطني انه خام خوخ بيت الكلو بخيط الميكي الى يوم يبعثون ده هذا ورز بوري يبعثون جدي برا باس ولي شد قيامت ورز بوري بده ده مي بداخل تكي ده تيك بده بروتو نو تاسو بواي جو ولي ده مي بده قيامت ورز بوري جون ديو چه الله وجل لبث في بطني الى يوم يبعثون مانا دا کنایه چې کوم نه وای کی دا دوام نه چې دی وراوته نه دی په بدق قزای کیو نو کومه یې مړ کی دی مې کوب کی دی دی ور سره هم چې کوم نه وای کی دک شانته عمل نه تیری دلو تاسو خوش نه خبره باندې دا خود تسبیح کویلا نو الله رب العالمین چې کوم نه رب واسلو نو فنبت نه بلا عرائم و تاو کو دی یونس علیه السلام سره باندې ګلاو میدان باندې او هو سقیم او دی په بدق وخت چې کوم نه وای کی بیمار وو معنا دې کمزورې شوی وو فهو كالفرق الممعطر نو حديث كرازي داسي شبه لك بالكل دا چنچن دا بجوله تاسو ته دلې دا ادوکی وکي دا وکي چې کوم نه بني سرمنه کې بار راوتي خاريږي دا ولي ما ته وګورئ زکا پدې مائده کې یا په خله کې تیزابي مواد وي او هغه تیزابي مواد هغه ارسه چې کوم نه وایي کې ریزه ریزه کوي نو سرمنه ددن ویختو هر ستن ریجی دلیو خواه نو فرمایی و هو سقیم و انبتنا علیه شجرتا مورا زرغونه کرده پده بانده پده یونس علیه صلات و سلام بانده یوولا من یقتین دا کدونا وز کدو خو تندار ونه نده زیلدار ونه ده الله رب العالمین ده ده پاره چه کم دینا تندار کرده پانی غطی غطی دی نو چه دا پده بانده دا پاس سوره کو کی او پټ کی اسی نه چې سسیز راشي او وای نه خوري چرتا و ارسل الله الى مئات الف نو موږ راولې ګلو دی یونس علیه السلام لرا الى مئات الف اغلا کو کسان لرا او یزیدونا یا د دین هم سیوا نو د دین رستو چې کم دینه ګویا کی الله رب العالمین یونس علیه السلام د دغه ځای نه روان کو نه نواتا موصل عراق ته چې کم دینه الله رب العالمین راولې ګلو التا د یو لا د بر خلق چې کوم نه ګوې کې پاتې کېدل نو او یزیدون الله رب العالمین فرمایي چې د یو لا او صدا پاسه به سیوا خلق او هغه ته راولې ګل نو فآمنو نو هغه په ایمان راوړو فما تعالی هم الهه نو مو هغه ته نه پوره کله تر سو وخت پورې پس تفتح علی ربک البنات ولهم البنون تفوسو کد دینا آیا درښت د پاره نو ردیو د دې د پاره د ځامن وی ام خلقنا الملائکه اناثا آیا مون پیدا کړی دې فرشتو لرا اناثا زنانا وهم شاهدون پدې حال کې چې دوی ورته قتل د دوی د مخې مونږ پیدا کړی دي چې دوی وی هغه زنانه دي دا غي د زنانه وال نبی خبرې دي خبر دي الا انهم من افکهم لا یقولون خبردار دا کفار د مکه دا غي خپل دروغ نه دي وینا کوي ولد الله چې پیدا کړی دی الله رب العالمین چې غول دی الله رب العالمین و انهم لکاذبون حال دا دي چې دوی دروغ وایي چې دي استفل بنات علی البنین آیا دی ور کړی دی دونو لرا علی البنین فزامنو باندې د الله د پاره په مددگار نسلو کې دوی چې کوم نه د زامن او پزای باندې لونه الله له مددگار نسل دی نو الله ته د مدد ضرورت وي نو بیا خو د لور پزای باندې زوی خه مددگار دی چې د په مټو کې طاقت دی زیات وي مالکم کیف تحکم من سشی دی تاسو نه سره کی فیصله کوي افلا تذكرون آیات نصیحت نه حاصل او املکم سلطان مبین یا د تاسو د پاره سره دی واضحه فاتو بی کتابی کم ان کنتم صادقین ردنو کئی پاگی کتاب خبلوان نیکو چردتا سرشتو نیئی پا دغیدا وقت پلکی و جعلو بین هو بین الجنت نسبا او دیکو گرزو دا پمنز دا اللہ و پمنز دا دغی فرشتو کی نسبا نسب لرا رشتای پا کی پیدا کردا چی دا فرشتی یہ لون دیو اللہ اپلار دے ولقد علمت الجنت و پتحقیق سرا چی پویشی ویدی دا فرشتی انہم لبحضرون چی دی بهم حاضر کولیشی
دی فرشتو ته په خپل هم دا خبره معلومه ده موږ هم الله ته حاضریږو موږ نه هم الله رب العالمین چې کوم دی نو باز پور شو دا به رانه کوي. دلته د جن نه د دې نه مراد چې کوم دی نو ګویه کې څه شلې فرشتې دي تاسو پوه شلې په خبره باندې که نه. او دوی ته چې کوم دی نو ګویه کې د دې نه تعبیر په جنتون سره ولې شوی دی ځکه دا د نظر نه مستور دي لکه څرنګه چې پیرې په نظر نه راځي همدارنګه فرشته هم په نظر نه راځي. نو فرمایي سبحان الله نو فاكيد الله لا رحم ما يصفون الا عباد الله المخلصين فانكم وما تعبدون ما انتم عليه بفاتنين نو بس بشك تاسو وما تعبدون وها عبودان چه تاسو عبادت كوي ما انتم عليه بفاتنين نو نهي تاسو عليه عليه فدي شرك ما نبفات بفاتنين ففتنك ورچون كي هچا لرا. الله رب العالمين فرمائي چه يرا الله د چا گمراهی نه یو غختلی کنه نو تاسو چې کوم دی نو ګوئ کې هغه په گمراهی کې نشي ورچولې په دې خپل دلایل باندې ما چې د چا گمراهی مقرر کړی نه کنه نو تاسو نشي گمراه کولې. ما انتم نه ی تاسو علیه په د شرک باندې بفاتین په فتنه کې ورچونکو احد نه را الا من مگر هغه کس هغه به دوکه کوي هغه به په فتنه د کفر کې ورچوي هو صال الجحیم چې هغه داخلیدونکی دی تر دوزخ ته صلی چې کوم دی نو دخول فی النار ته ویل کیږي. نو دې فرشتو دې چې کوم دی نو ګویا کې ورته وی چې وما منا الا له مقام معلوم او نشته دی یو زمونږ نه ولا دی یو مقام معلوم و انا لنحن الصافون او بشک مونږ فرشتي صف بند یو الله ته په عبادت کې و انا لنحن المسبحون او بشک مونږ تسبیح ویونکي یو د الله رب العالمین مونږ په خپل عبادت کو تاسو ولې مونږ معبود جوړوي. و ان كانوا لا يقولون ان مخفف عن المثقل الله فرمای و انهم كانوا لا يقولون او بشک تبقى اهل مکه و دې چې دی بویل لو ان عندنا ذکر من الاول کوچرتوي زمون سره یو کتاب د هغه وړاندبنو غونه د تورات او د انجیل غونه کتاب مونته الله نازل کړی وي لکن عباد الله نمون بشو بندگان د الله المخلصین مخلص نو فکفروا به الله فرمایي چې کلم کتاب ورکو نو فکفروا به نو بس دی کفر وکړو په دغه کتاب باندې فسوف یعلمون نو زر د چلی به وپیژني عاقبت کفرهم. نو ولقد سبقت کلمتنا لعبادنا المرسلين په تحقیق سره وړاندې شوې ده کلمه زمونږ د نصرت او د امداد د پاره د بندګانو زمونږ المرسلین کوم چې رالیږلي شوي وي. الله مرسلین وي ښه نبیین یې خو نه وي ښه دې طرف ته اشاره ده هر چې کوم دی نو ګویه کې داعي او مبلغ چې د الله د طرف نه د دین دعوت ورکوي الله وي د هغه سره مې د نصرت وعده ده. نو فرمایي ولقد سبقت کلمتنا لعبادنا المرسلين انهم لهم المنصورون بشک دقه مرسلین د دوی سره به مدد کولی شي دا منصورین دي و ان جندنا لهم الغالبون او بشک لخر زمونږه دا به بالاخر فتح دا به فتح یا کیږي او دا به غالب کیږي. فتول عنهم حتى حين اعراضك يا حبيب عنهم ذي الكفار مكنا حتى حين تر سو وخت پورې چې تر سو پورې تا حکم د جهاد نه دی راغلی و ابصرهم فسوف يبصرون او و ابصرهم او ته هم چې کوم دی نو ګویا کې دې ته ګوره او فسوف یبصرون او زر د چې دی به هم وویني څه به وویني عاقبت امرهم و عاقبت کفرهم افبعذابنا یستعجلون آیا په عذاب زمونږ باندې دې تلوار کوي. فاذا نظر بساحتهم فساء صباح المنذرين هر کله چې را نازل شي په ساحې د دوی باندې ساحه غولي ته ویل کیږي د دوی د کور غولي ته چې کله دا عذاب را ورسیږي نو فساء صباح المنذرين نو ډېر بد دی هغه سبا د یرولو شوو خلقو و تول عنهم حتی حین او اعراض وکړه د دوی نه تر څه وخته پورې و ابصر فسوف یبصرون او ته هم ګوره او قریب ده چې دوی به هم وویني. سبحان ربک رب العزت عما یصفون پاکي د رب ستا لره چې هغه رب د عزت دی د هغه سنه چې دوی ورله بیانې و سلام علی المرسلین او سلام دی په مرسلینو باندې والحمد لله رب العالمین. ابو سعید خدری رضی الله عنه فرمایي چې څو پیرې ما د مونځ ختمولو نه وروستو نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک لیدلی دی چې هغه به دا کلمات د هر مانځه نه وروستو دا به ویل د دې وجې نه حضرت علی رضی الله عنه هغه چې کوم دی نو ګویه کې فرمایي کوم سړی چې غواړي چې د قیامت په ورځ باندې دې ته د خپل مجلس پوره پوره اجر میلاو شي او د هغې کوتاهیانې دې ورته معاف شي نو د هغې مجلس په اختتام کې دې دا جملې وي چې سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین. نو څه وکړو مانځه نه پسې ووایو خو نه یې ووایو ووایو ډېره ښه ده انشاءالله.
منزلنا بس بس بارك الله خير. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا.